قدرمنو لیدونکو ستړي مشي سحر مو په خیر دا د وایس اف امریکا ډیوه دا بي بي شیرینه خبرونه کې تاسو ته هر کله وایو زه مساسو قربانه نگین شاه او زه بهشته تلاشم په دې هیله چې تاسو ټول جوړ او روغ وسی قدرمن لیدونکو اوریدونکو بي بي شیرینه سهارني خبرونه د تاسو د مهال د پاکستان په 6 بجې باندې افغانستان پر 15 او د واشنگټن ډي سي په د مخصن پاته بجو باندې وړاندې کیږي نن بي بي شیرینه خبرونه د عادي ورځو په شان باندې نن یو ځانګړي خبرونه د بي بي شیرینه متاثر وړي ده نن خبرونه کې به د امریکا ولسمشر یا هم مشر وایو چې وټول ولسته به وینا کوي کلنی وینا کوي په دې وینا کې باغ سوای او څوک رابل سوي دي دا ټول حالت بنن مشتاسو ته وړاندې کوو اوریدونکو لیدونکو ته دا هم وایو چې دا کلنی وینا چې د څنګه چې تاسو نوم خبرې هر کال ورکړي کیږي د امریکا صدر جو بایدن لخوا د کانګرس دوانو ایوانونو ګډي غونډې ته او په دې اړه به نوري هم خبرې طریقو زموږ سره په دې خبرونه کې زموږ د ډیوا همکار فواد لامي را سره د محل د کیپټل هیل نه روټاندنه نیغ پنیغه را سره د تاسو هر کله وایو په خیر سره مشه ډیر مننه سلامات اوسئ تاسو هم سلامونه وایم او قدرمن لیدونکو او اوریدونکو ته مننه فواد نن به تاسو هم دغه مهم ځای ته ورغلی است کدا راتو وایس چې نن د بایدن په کلنی وینا کې مهم سټی کې بسوي ډیر مننه به شجانې اول خو دا چې دغه کلنی وینا چې د بایدن دا هغه ډیر خلک ورته په دې انتظار دي چې سکهال ډیر په نړۍ کې داسې حالات مخ ته راغلي دي او په امریکا کې خپل چې ډیر خلک دې انتظار دي چې صدر به په دې خپل کلنی وینا کې څه وایي که هم د روسو پورې ټول د وینا متن خپور شوی نه دی په رسنیو کې خو داسې ځینې برخې په رسنیو کې چې د خبري اعلان ولاته ورغلي دي واغې کې ویل شوی دي چې اول خو د امریکا نه بهر د نړۍ په کچه چې موضوعات یې هغه د غزې جګړه ده د غزې د جګړې په اړه به بایدن اعلان کوي چې د امریکایي ځواکونو ته امر کړی دی چې داسې یو ارزي بندر دی د مدیترانه یا د بحیري روم په غاړه باندې غزې سره نږدې الته جوړ کړی چې د غزې کې هغه ولسی فلسطینیان چې دي هغه ته باید بشردوستانه یا انساني مرستې ورسیږي دا به یو لوی اعلان وي د دې ترڅنګ ویل کیږي چې بایدن به په ځینو نور موضوعاتو په خصوص د اسرائیل کې چې د اکتوبر په 9 نیټه باندې حمله شوې و نو د غیادونه به کوي او د اسرائیل د حمایت لپاره به د کانګرس په غړو باندې د افشار راوړي او ټینګار به کوي چې هغه مرسته چې د په نظر کې لري چې د اسرائیل د دفاع په خاطر وشي هغه باید منظور کړي شي د دې ترڅنګ د اوکراین حالات به هم خبرې کوي او د کانګرس په غړو به غږ کوي چې اوکراین ته د مرستو هغه بجټ چې د اسرائیل د مرستو د بجټ سره یو ځای منظور شوی دی هغه وړاندې شوی دی هغه د منظور کړي او دغه ترڅنګ به د نړۍ په ځینو نور موضوعاتو د چین واخلا بیا تر یورپ د امنیت پورې په دې باندې به خبرې وکړي په دې به خبرې وکړي چې صدر بایدن په مخکې هم دا داوا کړې و چې د دې د صدارت په وخت به امریکا د نړۍ د مشرتابه هغه موقع کې حیثیت به تخپل کړي او دا داوا به کوي چې امریکا به هغه حیثیت څنګه شوی دی چې د ټرمپ په وخت کې د صدر بایدن په داوی سره چې دغه موقف نه امریکا لري شو نو ورته د نړۍ د مشرتابه په حیثیت کې دا موقف نیولای دی دا به خبره کوي د دې ترڅنګ به د امریکا د ننه چې څه حالات کې په دې بغږیږي چې د تداخیرو څو کلو کې څلا سره وړاندې درلودلې دي دا دې یو موقع ده چې خپل هغه کامیابی یادې کې خپل هغه سره وړاندې یادې کې دغه چې د دې کال په اخر کې انتخابات هم را روان دي نو په کې مهمه خبره چې د کډوالو دا یا د امنیت دا یا د تر ټولو بل مهمه خبره د امریکا په داخلي سیاست کې چې هغه د خود د حقوقو د اسقاط حمل حقونه دي چې سره محکمه یا سپریم کورټ تیر کال هغه د یو قانون و روبي وید هغه منسوخ کړو نو په هغه خبرې کې بایدن او د دې ترڅنګ دا وایي چې په امریکا کې په تیر یو کال کې څومره
دندې یا کارونه یا روزګارونه دی پیدا کړی دي اقتصاد څومره پیاوړی شوی دی او په داخل کې د امریکا د امن او امان حالات په غوبه خبرې کوي بنیادی اډانې چې جوړیږي یا په دې باندې چې څه کار کړی دی د غیادونه به کوي او په عمومي صورت به کوښښ کوي چې هم ولسته دا کار کوي چې دا یو پیاوړی مشر دی یو پیاوړی صدر دی او کولای شي چې څلور کال نور هم صدارت وچلې یو ډول خپل قوت څرګندوي فواد صاحب ورسره کدنن غونډه خبره وکړو څوک وترابل شوی دی د غونډې ته په دې غونډه کې په عمومي صورت د کانګرس غړي هغه د ایوان نمائندگان یا د هاوس اف ریپرزنټیټیو غړي او ترڅنګ بیا د سېنات غړي چې سېناتران دی وی بوي د حکومت جګړې غړي بوي د کابینه غړي بوي او د دې ترڅنګ به د ستر محکمې د سپریم کورټ ججان بوي د ترڅنګ به د امریکا د وسلوالو یا نظامی یا فوجي ځواکونو مشران بوي او همداشان د بهرنیو ملکونو سفارتکاران به هم رابلل شوي هر کال دغه قاعده ده او دغه ترڅنګ چې ویل کیږي چې خای په دې غونډه کې د هغو اسرائیلي کسانو چې په اسرائیل کې د حماس پلاس یرغمل شوی دي دغه کورنۍ ته هم بلنه ورکړې شوې ده او غوي به هم دلته وي نو خاص میلمانه دي ته وایي چې هغه د بایدن د خوا د صدر د خوا د خاص میلمانه رابلل کیږي او بیا د وینا پترت کې دغه نوم اخلي او کله کله وی جګيږي او خلک یې ګوري او په یو ډول باندې هغه خپل تقریر سره هغه نسلوي چې ولې وی رابللي د دې خاطر چې یو ټکی یا یو بیان څرګند کدنن مهمه غونډه لپاره څه امنیتي ګامونه اخیستل شوی دی په حق له هم یو لږ معلومات را سره شریک کړئ شجان د چکله د وایس اف امریکا د دفتر نه راووتلم نو تر دې پورې د یو 15 دقیقې منټه لار ده نو دغه پیاده راغلم په دلاره کې ډیر زیات پولیس ځواکونه پولیس ګاډي او فوجي ګاډي مې هم یو دوه ولیدل شاوخوا ته د کیپټل هیل یا دغه کانګرس د ودانۍ شاوخوا ډیر زیات امنیت لیدل کیږي ګام په ګام پولیسان دي ځکه دا یو ډیر اهمه د صورت یو ډیر اهمه غونډه ده په دې کې به د امریکا ټول مشران راغونډوي او کچیرته داسې یو ناوړه پیښه کیږي نو د امریکا ټول مشران دلته په یو ځای باندې راټول دي په دې خاطر بیا د امریکا په سیاست په تاریخ کې داسې دي چې کله چې صدر راځي سټیټ اف دی یونین وړاندې کوي او د ټول د کابینه غړي او د دریو قواو مشران حاضر وي یعنی د ججانو یا د کانګرس غړي یا قانون سازان او حکومت نو بیا یو کس پکې چې د کابینه یو غړی دی هغه پکې حاضر نه وي هغه بیا چاته نه معلوم هغه صدر په خپل ټاکلي هغه په یو مخکې ځای کې وي چې چیرته داسې خدای مکړه یو ناوړه پیښه وشي او کسان ټول دلته لمن دولار شي نو هغه کس باید وی چې حکومت اداره کوي نو په همدغه خاطر ډیر امنیتي تدابیر نیول شوي دي او شاوخواته په حالات نارمل ښکاري بیا هم په واشنگټن ډي سي کې ډیر د خطرې خبر نه ډیر مننه تاسو فواد د خبرونه کې تاسو معلومات را سره شریک کړل روسته د شکل د تقریر شتغین روسته بیا تاسو بیا هم را سره د خبرونه کې راځي او نور معلومات پر سره هم شریکوي اوس لپاره ډیر مننه لګین جاري چې دغه تقریر نو خاص به د ریپابلیکانانو د خوا جواب هم ویل کیږي دا یو ډول قاعده ده چې د هر صدر چې خبري کوي بیا د مخالف ګوند یو کس دغه جواب راځي نو دا ځل به د الاباما نه یو ډیره ځوانه سېنیټر ریپابلیکانه چې هغه کاټي بریټ نوميږي هغه به د ریپابلیکانانو د پاساجیتو د صدر ټرمپ د وینا جواب په ډول باندې د البته دغه تقریر نه واپس د رسنۍ ته وړاندې ډیر مننه ډیر مننه چې تاسو دا نور هم معلومات را سره شریک کړل او اوس به ورزو یو وړو کې دمیته بیا ستړي مشه په خیر اخلاص قدر ملیدونکو اوریدونکو په سیمه کې نن د مارچ
8 نیټه د 2023 کال دی دلته 9 نیټه ده خو 8 نیټه تاسو ټول به هم شاید خبر یاست یا نه چې په ټوله نړۍ کې د میرمنو دغه یو ځانګړی ورځ ورته ټاکل شوی ده او په 8 مارچ باندې د میرمنو ورځ مانځل کیږي په ټوله نړۍ کې نو اوله بار اوس په دغه برخه کې به هم خبرې د میرمنو د ورځې په حق باندې کو خپل پیغامونه هم او نظرونه هم تاسو راستولای شي خو که په سیمه کې بیا وګورئ نګینجانې په خاص توګه پاکستان خواته هم وګورو چې تقریبا نیمایي آبادی په ښځو باندې مشتمل ده خو میرمنې بیا دغه شکایت لري یا هم وایي چې د ښځینه سیاستمدار او فعالانې دغه ګیله لري چې د هیواد په جمهوریت او سیاسي نظام کې ښځو ته هغوی د حق برابر برخه نه ورکول کیږي فعالان بیا وایي چې پاکستان کې د مضبوط جمهوریت لپاره مهمه ده چې د پارلمان سره د ملک په سیاسي ادارو کې ښځو ته مساوي موقع او برخه ورکړل سي هم په دې حق باندې یو راپور لرو دا راپور هم د ډیوی همکار عثمان خان راته چمتو کړی دی غواړم تاسو سره تفصیل شریکو په پاکستان کې په ورستي عمومي انتخاباتو کې نږدې 6 کروڑه ښځې ووټرانې وي چې خپل د ووټ ورکولو حق یې کارولای شو سیاسي ګوندونو د غرای ترلاسه کولو لپاره ټول د 15,000 نسیبه امیدواران ودرولي خو خزینه امیدواران صرف 300 ته نږدې وي سیرونکو وايي پاکستان کې موقع نه دی برابر کړی شوی چې د لارې خزي په آزاد مټ په جمهوریت عمل کې برخه واغستلی شي حکومت دا پکار دی چې خزو کې یو اویرنس پیدا کی چې هغوی پولیټیکل رائټس ایکسرسایز کول څومره ضروري ده خیبر پختونخوا کې سیاسي فعالان وايي کچیرته سیاسي ګوندونه سیوا خزو ته په عمومي سوکو ټیکټ ورکړي نو بیا امکان لري چې خزي په لوی شپېره کې خپل رائے اچولو لپاره د انتخاباتو په ورځ راوځي د پاکستان د انتخاباتو قانون تر مخه په مخصوصه چوکو د ختمي لیستونو ورکولو ختمي واک د پارټي مشر سره وي او د ګوند د چیرمن دغه اختیار چرته هم نشي چیلنج کېدلی په سیاسي چارو نظر لرونکي پوهان وايي په عمومي توګه لیدل کېږي چې هغه خزي بیا پارلیمان ته ځي چې د ګوند مشرانو ته نږدې وي په مالی توګه مضبوطي او یا د باثره کورونو سره تعلق لري پښتني سیاستمداران وايي د خزو د ستونزو نه زنانه په خډول خبر دي او هم دوی کولای شي چې دغه ټولنې د پاره په کار قانون سازي وکړي زه خو دا وایم چې پارلیمنت کې د خزو ډېر اهمیت دی ځکه چې په پاکستان کې چې کم دی 52% آبادی د خزو نو چرته چې د خزو مسائل دي د خزو لیجسلیشن دی هغه هم خزي فیل کولی شي محسوس کولی شي او مې خزي کولی شي سړو ته داغي احساس نه نو په دې وجه باندې د خزو په پارلیمنت کې ناسته ډېر زیاته ضروری ده د هغوی د خزو د حقوق لپاره د نړۍ زیاتره هیوادونو پارلیمان کې د خزو برخه 22% ده خو سیرونکو وايي پاکستان کې دا شمیره یوازې 2% پورې ده د خزو جمهوریت عمل کې برخه باوري کول د لپاره مهمه ده چې زنانه په معاشي او سماجی توګه مضبوطه وي سیرونکو وايي د لپاره به حکومتونو لا داسې پالیسي جوړول وي چې خزو ته د کار روزګار زمينه برابر شي زموږ خاصه سره اکونومیک انډیپندنس نشته ریزلټنلی هغه چې د دومره انډیپندنس نه لري کې اغازي او الیکشنز لپاره په خپل ودرېږي یا الیکشنز کې ووټ اچول شي پاکستان کې د الیکشن قانون تر مخه په هرې سیاسي پارټۍ لازمه ده چې د ټولو امیدوارانو 15% خزو ته ټیکټ ورکړي خو سیرونکو وايي سیاسي ګوندونو په هغه حلقو خزو ته په جنرال سیټونو ټیکټ ورکړي چرته چې د ګټي امکان سیوا نه عثمان خان وایس اف امریکا ډیوا پیښور په سېټلایټ ټي وي هر ورځ 24 ساعته په ډیشنټینا تاسو په یوټل سېټلایټ په ټي وي تازه تولا او به طرفه خبرونه بحثونه او سیړنی کتلې او اوریدلې شي د یوټل سېټلایټ فریکوئنسي یا سبې او یا بي او یا اشاریه 15 ایست چینل یو سلدري هر ورځ 24 ساعته لډي وسره اوسئ
بیا ستړي مشه اوریدونکو بي بي شیرینه خبرونه ته په خبرونه کې را سره اوس د میرمنو د حقوقو فعال ګلالي اسماعیل د نیویارک څخه د سکایپ ته لارې ملمنه شوې ده. تاسو هر کله وای په خسته مراوله ډیره مننه نګین او ډیره زیاته مننه تاسو هم چې د خبرونو لپاره تاسو وخت راو باسو. ګلالي را بشو رومبي پښتني اړخته چې کله هم د پاکستان کې د اتم ورځ د میرمنو د حقوقو د ورځ منځل کېږي د میرمنو نړیوال ورځ منځل کېږي. اول خدای چې تاسو په دې اړه څه نظر لري په داسې حال کې چې اوس د په روسیو کې انتخابات هم تر سره شو او بیا په هر کال چې په دې ورځ باندې عورت مارچ راوستل کېږي په هغه پر ضد هم ډیر د شعارونه لیدل کېږي او هغه پر ضد هم مظاهره کېږي. نو د هر سرو ته پکاتو سره د میرمنو په بیا ګډون په هر سرو کې په پاکستان کې تاسو به څنګه سره دا اتم ورځ دا اتم مارچ ماته ډیر اهم ښکارېږي. د کال د پاکه نورم اهم ځکه دی چې د کال موږ وکتل چې څنګه په پاکستان کې دنه یا په دې خطې کې کوم وګورو افغانستان پاکستان دواړو کې وګورو ان داس تحریکونو چې کوم فور فرنٹ باندې وي موږ ولیدل چې ځوانان خزه په مخامخ باندې وي. مثال کے تور باندې د بلوچستان د نسل کشي خلاف باندې کوم تحریک غټ ټول غټ تحریک دی هغه یو ځوان خزه مهرنګ بلوچ او داس نور خزه سمي بلوچ هغه مخامخ دی او غي لانګ مارچز کوي او ریاستي جبر ته مخامخ دي. دا شند د افغانستان کې د نمونګو ګورونو د طالب جبر ته خزه کلکی ولاړ دي مخامخ باندې د خپل تعلیم حق د روزګار د صحت او د ژوند حق د پاره چې کوم د یو مزاحمت کوي. نو دا اتم مارچ کوم د ماته هغه حواله سره اهم لګيږي. بیا زیات اهم ځکه لګيږي چې اوس موږ وګورو د پاکستان خاص کر د پښتني د خاورې طرف ته چې کوم د سیاست حال دی لکه دلته پښتونخوا کې اسمبلی اجلاس کې د موږ وکتل چې څنګه د په اسمبلی کې دنه یو خزه ته کوم د اپوزیشن سره تعلق ساتو نو څنګه سپکه خلف د پاکستان په پښتونخوا په اسمبلی کې دنه استعمال شول دی خزه خلاف. نو دا ظاهروي چې مونږه ک یو طرف ته خزه چې کوم دین او راپاسيږي او هغه د تحریکونو فور فرنٹ باندې دي نو بل طرف ته د پارلیمنت یا اسمبلی په شان ځای کې دنه داسې چیلنجز ته مخامخ دي چې تبوای چې دا لکه چرته پارلیمنت نه دی سې یو ډیر ګنده ځای دی چې داسې ګنده جواب کې د خزه باریک استعمالي د لشنده غ چیلنجز بیانې چې کوم خزه ته د پاکستان په سیاست کې د نه خزه ته مخامخ دي. ګلالي جاني د ازموج آشنا وایس اف امریکا د افغان شوزو او انجونو د بشري حقوقو فعال ځانګړي استاد شیرینه میری سره یو مرکه کړې دا او د یو پښتنه کړې د چې د ملګر ملتونو د کارپوهانو یو ویډلې جنسي تبعیض په پام کې نیولو سره د بشریت په وړاندې جرم بللي او پښتني ځنیکړ چې تاسو په دې اړه څه نظر لري او د امریکا تګلارې څه ده نو په هغه د حق لباندې هغه یو داسې جواب ورکړي. The systemic discrimination against Afghan women and girls. د افغان ښځو د پرمختګ په وړاندې سیستماتیک تبعیض لکه څنګه چې ما یادونه وکړه بے ساري او بے مثال ده. افغانستان په نړۍ کې وازنې هیواد دی چې جنونی تشپژم ټولګي پورې د زده کړو کولو اجازه لري. موږ دا په جدي توګه څارو او موږ د ځانګړي راپور ورکونکي ریچارډ بنټ راپور ته سترګې پلاریو. هغه به د جون په پای کې چمتو شوی راپور چې د روان وضعیت ارزونه پکې شوی ده وړاندې کوي او دا به واضح سي چې نړیوال ټولنه کومه تګلارې خپل کړي. ګلالي جان تاسو هم دا جواب چې دا تاسو واورېدي. البته دلته خبر راسو د افغانستان د نن د افغانو میرمنو د حقوقو په وضعیت باندې خبري وکړو نو ټول نړۍ هم هڅه کوشونه د میرمنو د حقوقو په حق باندې اوازونه چت کړی دي. بیا د په جون کې به هم د ځانګړي راپور د ریچارډ بنټ به هم راځي د ملګر ملتونو لخوا څخه. نو دلته به پښتنه تاسو دا وکم چې داسې حالاتو کې د افغانو میرمنو چې د تقریبا 3 کال به اوس پر کېږي بیا هم د افغانو میرمنو وضعیت ټول نړۍ ته معلوم دی. د دې حل لارې تاسو څه بلې او څو میدونه تاسو ورته لري یا هم څه د حل لارې تاسو لټوي؟ د کوم زموږ د افغانستان خور چې کوم خبرو کړل زاغي سره اګری کوم چې د افغانستان خو خلاف یو سیستماتیک ډیسکریمینیشن روان دي. خو زه دا هم غنم چې عالمي توګه باندې د ټیم کې د افغانستان خو یوازې پاتې کړل شوې دي چې کوم عالمي قوتونه دي کوم ادارې دي چې کوم ته زموږ عام طور باندې سترګي هم ته امید ساتو چې دا به د خو د حق لپاره خبرې کوي. نو ما داسې لګي چې د ټول عالمي قوتونو د افغانستان خو یوازې پاتې کړل او د افغانستان خو تنها
تنها یک आवाज د طالب د جابر طالب مخامخ باندې ولاړ د خپل आवाज اوچتای نو د افغانستان خزرې بهادری دي د افغانستان خو سره کلک ولاړم یک جدي کوم غي سره او زما په خیال باندې دا مسله د دې مسلې حل صرف ما د خو یو ښکاری کې ورغه ده چې افغانستان د طالب نه خلاص کړل شي چې کله پورې طالب په افغانستان کې نو ماته نه ښکاری کې چې د افغانستان خو د لپاره به یو ښه رز چکم دیغه ممکن شي او طالبانو ته هم دا پته راغی دا از بارګینینګ چپ خزه استعمالي د خزو حقوق چې کوم د نوغي ځان د پاره از بارګینینګ چپ استعمالي او په دې تمه باندې چې د دې په تر باندې بزان له نیګوسییشن کوي او ځان له نور په انټرنیشنل پولیټیکل لینډسکیپ کې بزان له نور زیات ځای جوړي او لیجټیمیسي به جوړي نو د دلته مونږ ګورو لکه ایران کې وګورئ یا افغانستان کې وګورئ چې کوم کنزرویټیو قوتونه دي چې هغه خپل هغه کنزرویټیو شناخت خیا په امریکا کې هم کوم وګورو نو هغه زور راځي خزه لپاره راځي د خزه نه حقوق اخلي نو په دې باندې هغه خپل یو کنزرویټیو سیاسي شناخت چې کوم دی هغه په ساتي نو زما خیال خدا دې چې د طالب د دنیا له رايوځای کېدلی او افغانستان به د طالب نه آزادولي البته افغانستان خزه ازادي کی ساده پوري دلته کې تاسو د قدامت پسندې پرسته خبره وکړه د کنزرویټیو نو یو پښتنه دا هم راوچتيږي ګلال اسماعیل چې ولی آیا د میرمنو په پیاوړتیا د یا د غوي ترقی یا د غوي د زواک نه یا د غوي د واک اختیار نه ولی يرکیږي په ولی خلک یریږي ولی کومه د وسنی لکه طالبانو خبره وکړو یا په پاکستان کې خبره وکړو یا څنګه تاسو امریکا هم یاد کړله سو ویره لري د خزو د مخې تراتلو یا د غوي په پرمختګ په اړه باندې زوم خل د زورګونه کال نه یو د معاشره یو داسې شکل پاتې شوی دی چې هغه کې د یو صنف د یو جنس خلکو لکه سړو چې کوم دی نو طاقت هغه په لاس کې پاتې شوی دی بیا ریاستونو جوړ کړی داسې دی په ریاست کې دنه ادارې جوړ کړي د سړي د کنوینینس مطابق دی لکه کومه پارلیمنت ته وګورو عدالت ته وګورو نو دا ټول پاور سټرکچرز چې کوم دي دا یو د نرواکا سیاسي ادارې دي په دې دا ټول چې کوم د نرواکی مخ کې مضبوطی نو د یا کوم د نظام ته وګورو دا چې کوم یو نرواکه نظام د پټولو دنیا کې نو زما خیال کې دا د خزه په استحصال باندې قائم دی که هغه زمونږ ایون د خاندان نظام د نوغه ځکه په داسې شکل کې ولاړ دی چې باغې کې به خزه خپل حق نه لري خپل आवाज بنه لري د روزګار حق بنه لري د معاشي فاینانس حق بنه لري په سیاست کې بدیسا غوښتلو حق نه لري نو دا ټول نظام چې کوم نه ماته لګي چې دا ولاړ د خزه په استحصال باندې دی نو دا نظام هم یریږي او د نظام چې کوم نظام کې کم خلکو سره طاقت دي چې کوم سړو سره دي نو غي هم د دینه یریږي چې چرته خزه خپل اختیار غوښته او خپل حق ورته ملاو شو نو بیا به دا نظام چې کوم دنو دا بیا موږ څنګه یا زموږ طاقت چې کوم دغه به زموږ د لاس نه لاړ شي خو زما په خیال کې دا یو د دې سوچ څنګه غلط دی چې د معاشري کې سړی هم صرف ال آزادې دل شي چې کله خزه آزادې زما په خیال کې د سړو د غلط فهمي ده چې هغه یو ډیر ښه ژوند تیري یا طاقت ورسره ده چې کله خزه هغه کله خزه د جبر لاندې ساتي ګری چې موږ وګورو نو د دې سړو ته هم خپل کافي یو طرف ته فائدہ هم ده نو بل طرف ته هغه هم مجبور وي چې دغه سوسايټي ورلکم یو رول جوړ کړي د باغ رول کې بدن نه اوسېږي او دا رول نه بهر نشي وتله نو د په یو طریقې سره وګورئ د سړی به هم آزاد شي خو ځو ته ازادي ملو شي کله اسماعیل صاحب په اخر کې هم ستاسو پیغام غواړو چې واورو په دغه ورځ په مناسبت باندې د ټول نړۍ کې د میرمنو ورځ مانځل کیږي څه ویل بغواړي زه په دې ورځ باندې یکجهتي کول غواړم خپل د بلوچ خويندو سره چې کوم د ریاستي جبر خلاف مزاحمت کوي ولاړ دي د بلوچ نسل کشي خلاف مزاحمت کوي هغه سره مزاحمت کول غواړم زه سندي هغه خويندو سره مزاحمت کول غواړم چې کوم سسوي لوهار او صورت لوهار دي او د خپل پلار د ریاستي وجنې خلاف مزاحمت کوي ولاړ دي مظاهره کوي هغه سره سولیډاریټي کول غواړم چې پښتني خزه په حیثیت باندې او د سره د امید زما دا امید ده چې مونږ پښتني خزه هم راوځای شو او مونږ خپل
خپل پښتون قومي سطح باندې د خوځ یو داسې تحریک جوړ کو چې کوم خزه د ناروا کا تشدد نه آزادي کی مونږ هم لکه مونږ ګورو د پاکستان بهري سي کې خزه راوځي ک سند ک بلوچستان د او ک پنجاب د پای کې خزه راوځي په 8 مارچ باندې او په نور ورځ باندې د خپل حق د پاره आवाज اوچتای مونږ هم د پبلک سپیسز لګري کلیم کو بهر دروځو خپل تحریکونه دي جوړ کو او خپل پښتني خزه د ناروا کا تشدد او د جبر نه آزادي کو او ګلالي اسماعیل تاسو ته پر فیسبوک باندې هم سلامونه احترامات راغلي دي او په خیر راغلي په خیر راغلي ملک شمس خان خلیل صاحب درته لیکلي دي په دا ورځ باندې خبره وکړه خو دا مو ونه ول په اول کې په اول سر کې چې وتاس نه هم دا ورځ دی مبارک وي او د میرمنو نړیواله ورځ دی مبارک شه تاسو ټول ته مبارک شي تاسو ټول ته مبارک شي او امید ساتو چې دا رس ټول خلک په خپل کورونو کې دنه چې کوم د ځان سره سههدو کې چې موږ په خپل کور کې څه بدلون راولو چې د خپل کور د خوځ ژوند بسنګ خکو ډیر یو ش پیغام او په دې هیله باندې ډیر مننه تاسو د شپه غواړو تاسو ته غواړو ځای پامان اللهم اوریدونکو ګلالي اسماعیل را سره د خبرونه کې میلمنه وا چې د خزو د حقوقو مبارزه ده او د نیویارک څخه د سکایپ د لارې راغلي ور سره او تاسو پیغامونه هم را روان دي ډیر زیاته مننه چې تاسو پیغامونه را لګي ټول سلامونه ته وایي چې نن ټول بي شیرینانو ته هم د ورځ مبارکي وړاندې کوي جانې او هغه بي شیرینې چې په خاصه توګه د خبرونه کې را سره ګډون کوي د پیغامونو د لارې ټلیفونونه کوي او د خبرونه اوري هم لکه ګډون نه کوي خو اوري کنه او خپل د سیمې د میرمنو نمائندګي کوي چې همیشه مو سره خبر کینو د سیمې حالم را کوي چې په سیمه کې که هر موضوع مجاوړي دغه په حق باندې معلومات را سره شریکي چې په سیمه کې سره روان دي میرمنو باندې ستیریږي هغه څوای نو د هغه ټولو میرمنو څخه ډیره مننه او بیا هم تاسو ورځ مبارک وي بالکل او تاسو ته مبارک شي بچا نه نه جانې ته هم مبارکي وایم را بس پیغامات ګورو چې څه پیغامونه راغلي سلامات علیکم سلام او قدرمن لیدونکو اوریدونکو لکه د خبرونه په سر کې مو هم ویلي و چې نن یو ډیره خصوصي خبرونه د بشیرینو نو تاسو چې زېما ټوله د دیوا پر وب پاڼه باندې پر سوشل میډیا باندې وای فیسبوک سو یوټیوب سو انستګرام سو هم ټوئیټر باندې تاسو د امریکا د صدر نن مهمه کوم غونډه چې د دې ټوله تفصیل تاسو لوستلای سي او کتلای سي نو موږ سره وسی را بس پیغامات بالکل ټول سلام علیکم سلام ډیر زیاته مننه تاسو په یوټیوب باندې هم سلامونه راغلي دي خو نو خپل نه لیکلې نو تاسو نو سره هم لیکي بیا بختي هم چې سلامونه خولي وزیر هم وي چې سلامونه وي تاسو څنګه یې او ورسره تاسو هم سلامونه وړاندې کوم نور محمد ته هم وي ورکوم افغان شهزاد هم سلامونه د وی او ای دی خبرونه لیدونکو اوریدونکو په دې هله چې شاو شایسته وای شکر الله شهزاد یم د امریکا ټکساس ایالت څخه د شوزو نړیواله ورځ د لمړی زما مورجانې ته بیا د یما شیرزاد او ابوذر شیرزاد مورته او زما خويندو او خپلوانو او بیا تاسو دواړو او بیا میلمنی ګلالي اسماعیل ته او بیا د نړۍ ټول قدرمنو میرمنو ته مبارک وي مننه تاسو او بیا ملک شمس خان خلیل یو پوښتنه کړې ده وای چې نارینه وای یا سړی وای چې یوازې خزه غیر محفوظه وي خود چانه دا پوښتنه کړې ده تاسو ته بیا جواب ورکولای شئ غواړم د ټولو ورونو په دې حق باندې نظر واخلو مننه تاسو ټولو د نظر څخه او څنګه چې تاسو مو وی چې په نړۍ کې په سیمه کې د میرمنو نړیواله ورځ لمانځل کیږي او تاسو به دا ورځ نن څنګه لمانځي آیا کور کې چې کوم تاسو سره میرمنې دي سره ګلونه مولونه به لوړی ک یا به ځان سره عهد کوي چې دا غوډي خیال به تاسو ساتي هغه ته به هم وندور کوي په کور کې چې تاسو سره برابر کور وچلي څنګه یو څنګه پسند یو بل په مشوره باندې کنه همداسې او بیا د غشند بلابل سیمو څخه سلامونه را روان دي اوریدونکو لیدونکو څنګه چې تاسو هم ویلي دي چې دا خبرونه نن خصوصي خبرونه ده یو خو د میرمنو د نړیوالې ورځ په مناسبت سره هم پکې خبرې ترې وکړي او د خبرونه په وړاندې سر کې هم تاسو وکتل چې د دیوا زموږ همکار فواد لامیر سره د کیپټل هیل روټان
لندن راغلی و او نن چې څنګه د امریکا ولسمشر جو بایدن چې کوم خپل د کانګرس دوانو ایوانونو ته ګډه غونډه وی داغي او غي ته سټیټ اف د یونین ویل کیږي د وینا کوي نو په دې اقلب هم تاسو سره معلومات هم شریکو او به چې موږ سره ملمانم راځي هغه دې سره به هم خبرې کوو زموږ سره به د کالیفورنیا څخه فخرونه سار راځي چې د افغان مېرمنې مبارزه د هغه د نظر به هم غواړو چې هغه څه تم لري یا هم هغه څه امیدونه لري چې صدر به خپل په وینا کې به څه وایي نو وربشو یو وړ کې د میته وینا پس بیا راځو زما دا پوخ یقینو چې په ازادۍ او مرګ کې به ځانته یو لار خوخم ماته پته وا چې که ځان د یو نه بیلوم نو بلبا لازمن خوخم که بل څوک کوي او کنا صحیح کار صحیح د هر انسان ژوند باید د بل لپاره یو مثال جوړ شي د هر عمل یو عکس العمل ضروری د انسان لاس ته هغه سرازي چې صحیح کړي تاسو هم بدلون راوستئ شئ تاسو هم بدلون راوستئ شئ تاسو هم بدلون راوستئ شئ دا ټول په یو وخت کې عادي خلکو خو د نورو په ژوند کې یو لوی بدلون راوسته که هغه وړوکی وي او که غټ تاسو هم دغه بدلون راوستلی شئ بیا ستړي مشه اوریدونکو لیدونکو د بي بي شيرینه خصوصي خبرونه تاسو ته نن وړاندې کوو څنګه چې تاسو به لیدلې هم چې د امریکا صدر جو بایدن د شپې 9 بجې د سټاکل شوې د چې د شپې 9 بجې دلته کې د واشنگټن ډي سي او کله سیمه خبره وکړو الته کې په پاکستان کې خو به 9 بجې او په افغانستان کې به 15 بجې زبې مشپک بجې به نو دا وینا به تاسو سره نیغ پنیغه شریکو دا هم د کانګرس د دوانو ایوانونو غړي غونډې ته دا وینا کیږي سټیټ اف د یونین وته ویل کیږي او دا هر کال د امریکا هر یو ولسمشر هر کال دا وینا کوي د کانګرس دوانو ایوانونو غړي غونډې ته په دې اړه بنوري هم خبرې طریقو زموږ سره په خبرونه کې میلمانه هم راځي ډاکټر فخرالنساء یوسفزئی صاحب ورسره د کالیفورنیا نه میلمنه کیږي دا غي سره هم دا خبرې کوچ لکه د بهیس یو افغان میرمنې اغه سو امیدونه لري سهیل لري او ستامي لري چې د دې نن چې کوم دا خبرونه د وینا بوي د امریکا ولسمشر جو بایدن بیا ور سره زموږ سره جهانگیر خټک صاحب هم راځي دا غوي سره به هم خبرې طریقو بالکل ګوره بچي د یعنی دا کلنۍ د صدر اعظم یو وای چې د صدر دغه کلنۍ وینا څومره مهمه ویني ګنجاني او په خاص توګه کوګور چې په نومبر کې انتخابات هم را روان دي او په داسې حالاتو کې دا وینا څومره محتوا لري اهمیت لري نو دا ټول هغه پښتنې دي چې موږ به کوو او که تاسو هم څه پښتنه لري راستولای سي د فیسبوک او یوټیوب لاره څخه او ټلیفون هم کولای سي موږ میلمنه به هم په څو شی بو کې را سره ملوي ورسره باوریدونکو لیدونکو ته دا هم وایي چې دا وینا ځکه هم مهمه ده چې د امریکا ولسمشر جو بایدن د اوسنۍ مودې اخیرنی وینا د دوانو د کانګرس د چکم دوانه د ایوانونو د غونډې ته نو دا په دې باندې مهمه ده ډیر سیړونکو هم دا وایي چې دا ځکه هم څنګه چې تاسو وایي چې صدارتي انتخابات هم را روان دي په نومبر کې او چکم بنیاد چکم د غوندونو په منځ کې په خپل چې په یو غوند کې ترمنځ د انتخابات یا پرایمریز وي هغه هم د چکم یو ډیر لوی دغه تر سره شو د نهي سه شنبه په ورځ باندې چې سوپر ټیوزډے ورته ویل کېږي او په ټول امریکا کې نن شپه چې د ډیره مهمه شپه ده ولې چې صدر په خپل کابینه ته خپل لاستراوړنی بیانوي د کانګرس غړي به د امنیتي مرستو منزوري ته هڅوي او خلک قانع کوي چې د نومبر په صدارتي
ټاکنو کې بیا رائے ورکړی و دته نو سو یعنی خپل یو ځانګړي اهمیت لري بالکل بیا ډیر خلکو هم د کوم دغه ویل کېږي چې دغه تمه کېږي چې صدر بایدن په خپل د وینا کې په امریکا کې د بنیادی اډانو د دارو درملو او د بیو او ورسره د ځدکونکو ته د پورونو ورکولو د حمل د اسقاط یا د حقوقو او د وسلو د مخنیوي چې کوم موضوعات په دې به هم خبرې کوي دا چې کوم د امریکا د نن چې کوم چیلنجز یا د اقتصاد سمبالښت دی د ژوند د حقوقو دی د وسلو د کنټرول لاسې لکه او بیا د امریکا ولسمشر لکه دا هم وایي چې دا غي په دې تمره موده کې په روزګار کې زیاتوالی راغلی دی نوکری چې دینو هغه سیوا شوی دی بیروزګاری لکه کمې راغلی دی د دې ترڅنګ به سیاسي سیاست چې دی خارجه سیاست چې دی دغه په حق باندې هم د امریکا او د بیا د جو بایدن صدر په دغه وخت کې چې دی ولسمشر پاتې شوی دی په دې کې سیاست خارجي څنګه او د خارجه سیاست څنګه نو په دغه ټول هغه موارد دي چې دغه وینا ډیره مهمه جوړوي او دا چې ټول خلک د امریکا ولس وایو د نړۍ ټول خلک وایي چې دغه وینا ته پته مدي او ګورو موږ به هم نور معلومات تاسو شریکو او لیدونکو کتا سو هم نظر لري شریکولای شي او تر څو چې زموږ سره میلمنه راځي نو یو ورکه د میته به ورشو ولې چې پیغامونه خو روان دي خو غواړو چې د میته هم ورشو کوشش او هڅه کوو چې ډاکټر فخرالنساء یوسفزئی د خبرونه کې را سره ګډون وکړي او کوشش کوو چې اړیکې وسره ونیسو ولې چې داسې ستونزه کې دي شي خور به یو ورکه د میته ولار سو تاسو چې رزيمه زمر سره واسي VOADEEWA په سېټلایټ ټي وي هر ورځ سلویریش ساته په ډیشنټینا تاسو په یوټل سېټلایټ په ټي وي تازه تولا او به طرفه خبرونه بحثونه او سیړنی کتلې او اوریدلې شي د یوټل سېټلایټ فریکوئنسي یا سپې او یا بي او یا اشاریه 15 ایست چینل یو سلدري هر ورځ سلویریش ساته لډي وسره اوسئ بیا ستړي مشه اوریدونکو د بي بي شیرینه د خصوصي خبرونه ته اوریدونکو تاسو پیغامونه را روان دي ډیر زیاته مننه چې تاسو خپل نظر شریکوي او څنګه چې تاسو یو ځل بیا هم دا وایو چې نن د امریکا ولسمشر جو بایدن د کانګرس دوه ایوانونو غړي غونډې ته وینا کوي خپل کلنی وینا چې سټیټ اف د یونین ورته ویل کېږي موږ کوشش کوو چې ډاکټر فخرالنساء یوسفزئی سره تماس ونیسو د خبرونه کې بر سره په یو څو شیبو کې ګډون کوي که تاسو هم څه پوښتنې لري د سیډونکو څخه نو تاسو یا څه نظر لري که تاسو هم د امریکا سیاست تاسو تعقیبوي نو خپل نظر سره چې په دغه وینا کې تاسو څه سترګې پلاره است هغه کم موضوعات چې تاسو غواړي یا تم لري چې صدر جو بایدن به په دغه وینا کې هغه باندې خبري وکړي نو تاسو هم که تاسو د امریکا سیاست تعقیبوي نو تاسو هم خپل نظر سره شریکولای شئ زموږ سره زموږ قدرمنه میلمنه ډاکټر فخرالنساء د کالیفورنیا سره د محل سره ملسوي ده تاسو شرغلاست اختم راوله بخیر ستړي مشه سلامات خیر دا استاد ګرانی همکار ته سلامونه او ټول دوستانو ته لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم هیله لرم چې جوړ او خوشاله اوسئ آباد اوسئ ډیره مننه چې په دې خبرونه کې را سره ګډون مو کوي ډاکټر صاحب یو ډیره مهمه ورځ ده نن په ټول امریکا کې البته وایم چې ټول امریکا سترګې په لار دي نه یوازې امریکا ټول نړۍ وایم د ولسمشر جو بایدن هو وینا ته منتظر دي د یو افغاني مېرمنې په صفت باندې یا د یو افغاني مېرمنې په نمائندګۍ باندې تاسو د ولسمشر جو بایدن په وینا ته څه تمه لري او څه غواړي چې په دغه نننی چې کم د دې وینا ده په دې کې دوی په کوم موضوعات باندې باید خبرې وکړي
د افغان مرمنې په صفات باندې زه فکر کوم چې طبعا زموږ اولنۍ او اخرنۍ اندېښنه د افغانستان ملت او مخصوصا زموږ مظلوم معصوم خويندې او میندې دي. هغه تنکي ځوانان دي چې د مکتبونو په حساب پاتې دي او د مکتب او د ښوونځي او پوهنتون دروازې پورې تړل شوی دي. نو د افغان مرمنې په صفات باندې زما هیله ده چې جو بایدن د یو مقتدر جمهور رئیس په صفت د افغانستان کې هغه ناورین چې روان دي او یو عامل دی چې دا ناورین په افغانستان کې راوستل به له پلانه د افغانستان وتل او د افغانستان خلک په دغه تیارو کې اچول. نو ایله لرم چې نور کلونو کې دومره توجه نه وکړي نه کوم په حساب خاصه کله چې سړی ګوري د اول نه رئیس جمهور جو بایدن دومره مثبت نظر د افغانستان د خلکو او د افغانستان د ملت په حق نه درلودره. د مثال په ډول چې کله ګورم مثلا کله چې د کاندیدو د دیموکراتانو په وخت کې په یو تلویزیونی مناظره کې دا سوال چې افغانستان داسې یو هیواد دی چې هیڅ امکان نه لري چې سره متحد شي. دا یو پارچه سوی هیواد دی. یعنی زما هیله او د افغانانو هیله ده چې دغه منفي اغیزه چې دی د افغانستان په ولس باندې اچولې دي او دوی په روحیه کې داسې ورکړې دي چې یعنی تاسو هغه ملت یاست چې هیڅ وخت اتحاد نشي کولای. نو اول زموږ هیله ده چې دغه سي منفي که شر نشي ویلای او مرز خیر ته امید نشي شر مرسان که شه مثبت تفسیر او تحلیل د زموږ د هیواد نشي کولای. حداقل منفي اغیزه باید خلکو ته ورنکي نړۍ ته ورنکي چې دا ملت داسې ملت دی چې ورتیا د اتحاد نه لري. افغانستان ملت اتحاد درلود او دغه سوپر پاورونه کله چې افغانستان ته راغلل د شوروي نه نیولې بیا وروسته امریکا د دوی د افغانستان ملت ټوټه پارچه کړ. نو هیله لرم چې اول دغه خبره بیرته واخلي چې افغانستان ملت ورتیا د اتحاد نه لري. موږ متحد خلکو موږ افغانان د ډیرو اقوامو څخه جوړ شوی دی او په کلونو دوی لکه خويندې ورونه یو بل سره ژوند کړي دي یو بل سره خپلوي کړي ده ودونه یې سره کړي دي تربګنې دومره نه درلودله. د بهرني لاسونه دي چې د افغانستان ملت سره ټوټه کړو. نو اولنې خواهش زما ده چې په د اوسنۍ د پیغام کې چې د ډیر مهم ورځ د امریکا د لپاره او نړۍ د لپاره ستاسو خبره نو که د مثبت خبرې د افغانستان په حق لنی سي کولای دغه منفي خبرې دي نه کوي. یو دوهم دغه پرون ماول وستو چې دغه ننم چې د امریکا د خارجه وزیر سپوکمن یا سخنگوی ول چې یعنی تعلیمي کال په افغانستان کې شروع کیږي او نن د کاپ د میاشتې ولسمه ده د لاسي ورسته په حساب نوې کال را رسیږي او تاسو پیژې چې دوهم ورځ د نوې کال د دیالاسو او څوارلسو دریم کال المریض کال باید تبونه په افغانستان کې شو سي او دا نماینده وایي د سخنگوی وایي چې د افغانستان د په حساب نوې تحصیلي کال چې شروع کیږي بیل انجونو دا یو ډیر غمانګیزه خبره ده. نو زموږ په نظر د یو سپر پاور په قدرت په اساس زموږ هیله ده چې دوی کولای شي چې په طالبانو باندې فشار راولي د دې په ځای چې ورته زارۍ وکړي ورځنی خواهش وکړي چې تاسو باید مکتبونه خلاص کړئ. دا د ریچارډ بنیک د ملل متحد د ملګرو ملتونو د نماینده په خبرو کې مکمل د چې د بشري حقوقو په افغانستان کې تر پښو لاندې شوی دی او مخصوصا
د انجونو په حق لا او د شوزو په حق لا چې اوس اته دوی اجازه نه لري چې د کور نه بیل محرم نه وځي دوی اجازه نه لري چې بیل هغه تحمیلی حجاب چې دوی تعین کړی دی طالبان تعین کړی دی دوی باید باندې وځي حرکت او فعالیت وکړي ټول فعالیتونه د دوی نه نیول شوی دی حق د حق د تحصیل حق د کار دوی نه اخیستل شوی دی حتی اوس روان دی چې د ادقل د شوزو غږ غواړي چې بند کړي یعنی شوزي اجازه نه لري چې پیسې په رسنیو کې ټلیفونونه وکړي یا خبري وکړي او زه فکر کوم چې د نطاقان چې اوس په داخلي تلویزیونونو کې خبري کوي دا یو نمایشي پالیسی سیاسي پالیسی ده زه باور لرم چې جو بایدن او د حکومت وغوړي جمهور رئیس وغوړي د طالبان باندې فشار راوستلای شي او دغه پیسې چې دوی هفته په هفته د 40 میلیونه ماوریدل چې مبلغ ډیر ده دا کدوې باندې باندې کې ز مطمئنه مې چې د افغانستان په انجونو او شذو ژوند کې به یو شبدلون رامنځته شي نو زموږ خیله دا ده چې د امریکای جمهور رئیس د یو مقتدر جمهور سوپر پاور په صفت باندې یا ابر قدرت په نمائندګي کله چې خبري کوي د افغان مظلوم ملت نه هیروي او که په حساب خیر نه رسي شر دیونه رسوي او د داسې خبرې دي نه کوي چې د افغانستان د ملت یو منفي اغیزه ټولنې ته وړاندې کی نړیوالو ته وړاندې کی ځکه چې to support strengthened engagement with the relevant components of the de facto authorities through appropriate مننه کوم تاسو ډاکټر فخرونی سایوسي زیدا یو غږ پکې د شاه روان دي دا یو بلې مېرمنې غږ د ملګرو ملتونو ته وینا ونه واغې تاسو د غږ د پاسره د دې لپاره بخښنه غواړو نو فخرونی سایوسي صاحب تاسو ډیره زیاته مننه چې تاسو د خبرونو لپاره وخت تاسو سره لاستیره مننه کوم خواهش کوم تاسو د خوشاله ورځ ولرئ السلام علیکم علامه قدر ملدون اوریدونکو زموږ سره غلي ډاکټر فخرونه ساده مهال د کالیفورنیا سره مل و دوی د افغان مرمنو د حقوقو مدافع د افغان مرمن لپاره کار کوي د حقوقو لپاره کار کوي په دې خبرونه کې و او خپل تمې شریک کړل چې د افغان مرمنو په نمائندګي باندې دی د صدر او ولسمشر جو بایدن په وینا کې دوی څه واړی چې واوري نو نوري هم خبرې ته به کوم زموږ سره په اسو شی بو کې جانګیر خټک صاحب هم راځي د یو څخه خو اول به ورزو یو ورګه د میته ورسره د میته لونه مخکې به وای چې دغه مهال تاسو په ژوندۍ بڼه باندې ګوري چې ټول ملمانه هم را روان دي او ټول منتظر هم د ولسمشر صدر جو بایدن را تک ته دي چې هغه هم راسي او په څو شی بو کې وداغو دی وینا هم شروع کیږي موږ وتاسو ته راسن مستقیم ټول په ژوندۍ بڼه باندې هر معلومات تاسو سره شریکو د نن شپې دا نو تاسو چیرې زیمه او دا تاسو دا ویډیو چې کوم تاسو لیدونکو ګورئ دا د دوانو ایوانونو هغه غړي غونډې د دوانو ایوانونو هغه راغلي دي او را روان دي ځینې پکې راغلي دي ورسره به دا هم وایو چې مرستياله ولسمشره کاملا هریس چې دنو هغه هم ایوان ته راغلي دا او برني سانډرز پکې هم ښکاری نو دغه شان نور هم د غړي چې دي نه د کانګرس هم د دوانو ایوانونو غوندو تاسو وغړي ولیدلای سي په دغه نو ورزو به وړو کې د میته لاړ بس وایي وړو کې د ما باخو چیرې زیمه مر سره وسه د ډي وی لیدونکو تاسو د ډي وی ویب پاڼه په خپل موبایلونو کې د ان ټي ایچ لینک اپ د لارې خلاصولای شئ د دې طریقه به تاسو خو چې تاسو په آیفون او په انډراید فون باندې څنګه کولای شئ چې داغه اپ ډاونلوډ کړئ او له هغه ځای څخه د ډي وی ویب پاڼه وګورئ د ان ټي ایچ لینک اپ ډاونلوډولو لپاره که تاسو سره آیفون وي نو تاسو خپل اپل سٹور پرانځئ او که له تاسو سره انډراید فون وي نو تاسو ګوګل سٹور پرانځئ له هغه وروسته لټون کې ان ټي ایچ لینک ولیکئ او دغه اپ ډاونلوډ کړئ په دویم پړاو کې د آی اګری ثنې کې کاږئ او بیا د فلګ لاندې د کنیکټ ثنې کې کاږئ او په دریم پړاو کې بیا د اوکی ثنې یا بټن کې کاږئ لکه نکټېدو وروسته تاسو د دې وی پاڼه پرانیزئ او د خپل خوښې خبرونه وګورئ او له هغه ځایه تاسو کولی شئ چې د خپل خوښې ټول پروګرامونه ریپورتونه او لیکنې ولولئ او وګورئ
ستړي بیا مشي هم په خیر اغلاس قدر ملیدونکو اوریدونکو بي بي شیرینه سارانی خبرونه د مهال تاسو ګوري او اوري او دا مهال زموږ سره د نور خبرو اتر لپاره دغه ځانګړي خصوصي پروګرام خبرونه کې د خبرو لپاره اتر لپاره وایم چې زموږ قدرمن میلمه جهانگیر خټک صاحب د نیویارک څخه را سره ملسوي دي. خټک صاحب تاسو سره اغلاس وایم په خیر ستړي مشي. ډیر مننه صاحب نګین صاحب تاسو ته ټولو کډونکو رودونکو ته سلامونه احترامونه څنګه یې تاسو وعلیکم السلام شکر دې خیو تاسو هم جوړی او خاطه زګر ما ته د چای مو تسکلی ده کافي مې اوس ختم کړله مزاونن خو به یې خناسیو کنه ډیره مهمه ورځ ده بالکل. خټک صاحب څنګه تاسو پوهیږئ چې د امریکا ولسمشر جو بایدن چې کوم د کانګرس دوانو ایوانونو د ګډي غونډې ته به وینا کوي په یو څو شیبو کې د لږ وخت توای چې پات شوی دی خو رومبه پښتنې ته براشو اول خو مونږ د سټیټ اف د یونین ته وګورو. دا سټیټ اف د یونین څه شی دی لکه ته دی لنډو ټکو کې تاسو تاریخ بیان کړئ. دا ډیره مهمه وینا ده هر کال کې د امریکای صدر موده 4 کال عموماً هر صدر 3 کال سټیټ اف د یونین وینا کوي او چې کوم اول کال چې کوم کال کې هغه حلف خلی د خپل وده هغه کال د سټیټ اف د یونین نه وای بلکې د ایډریس ټو کانګرس وای یعنی کانګرس ته وینا. سټیټ اف د یونین مطلب دا چې د امریکای دنه حال احوال په باره کې چې کوم یو تقریر دی یا وینا ده هغه ته وای. بیا د دې چې کوم لکه اهمیت دی هغه داسې بده تاسو ته وای چې دا د امریکای صدر آئینی ځمېداري ده چې هغه به هر کال د امریکای کانګرس د دې نه خبروي چې امریکای کې سره روان دي او امریکای پالیسي څنګه دي او دا چې کم قسم ته قانون سازي پکار ده نو دا چې کم د خطاب دی دا وینا دا کافی شیزون د پر استعمال کی یو خلک ما تاسو ته آئینی ذمہواری ده خو دې آئینی ذمہواری پورا کولو کې صدر یو قانون سازه ایجنډا هم پګوت کوي کانګرس لپاره چې ته پکار ده چې روان کال کې تاسو دا هغه قوانين دي چې په دې وای تاسو کار وکړي او دا تاسو منزور کړئ او سره بیا ملکی حالات عمومي جایزه ورکړي چې لکه د امریکای اقتصاد په کم روان دي د امریکای کې دنه چې کم ته حالات جوړ شوي دي د خلکو ژوند خښوي دي خراب شوی دي یا د حکومت څخه کوي لګیا دي نو دا یو بنیادی توګه باندې د پورا کارکردګي ریپورت هم وی او سره تر روان کال پورا ایجنډا هم وی. بیا یو بل مهم ټکی دریم چې کوم تزوه هغه ملکی حالات امید جایده او بیا ورپسې ملي اتفاق او یواله د پاره یو یعنی لار جوړول چې په قوم کې اتحاد او اتفاق وي او ټول خلک یعنی ټول امریکایان په یو پاڼه وي ګرچه په امریکا کې همیشه په پالیسي باندې خلکو کې اختلاف پاتې شوی دی او نن نمشته دي او بیا ورته دا چې صدر خپل حق کې هم عوامي رائے جوړولو لپاره هم دا خطاب استعمالوي او بیا اخري چې کم ډیر مهمه صدا غدا ده چې دا صدر د خپل نوم په امریکای تاریخ کې په داسې طریقې سره چې کم ځای کې تاریخ دا ګوري چې تخ کال یعنی یو صدر خپل وینا کې کم قسم ته خبره کړې وي نو هغه تاریخ برخم جوړیږي. اوس د دې وینا اوله وینا چې کوم ډیر لوی تاریخ دی 213 کال نه زیات تاریخ دی کال 1990 کې اول ځل چې کومه وینا شوی و د چې کوم ته د سټیټ اف د یونین وای هغه زمانہ کې به یونین میسج ورته ویل هغه د امریکای اول صدر چې کم د امریکای بانی هم وو چې امریکا جوړ کړي و یعنی کوم خلکو جوړ کړي و نو هغه کې مشر چې کوم جورج واشنگټن هغه دا وینا اول دل کړي و 1990 کې او دا ډېر مختصر وینا و تقریبا 803 ټکی وپکې یا ډېر مختصر خطاب او بیا چې کم ټولو کې لوی اوګدا وینا و هغه 1946 وختم کې هری ټرومن د امریکای اوسه پاتې شوی دی د امریکای درې شم صدرو دا هغه ټول کې لوګ اوګد خطاب نو ډیره مهمه ورځ ده په دې لحاظ سره. صحیح او خټک صاحب د نن شپې په وینا کې تاسو د صدر بایدن څه فکر کوئ چې صدر بایدن به څه مهمه خبره یا هم مهمه ټکی په دې وینا کې وړاندې کیا به وی یا هم تاسو څه هڅه کوئ څه فکر کوئ چې هغه کم ټکی دي چې د پوینا کې به موجود وي.
ما ته د ښکاری چې هغه پالیسي باندې هم بیل ټکو باندې زور اتلې شم خو یو شو شیزونه ذهن کې وساتي یو خدای چې به حیثیت صدر دا بایدن اخري The gentleman from North Carolina, Mr. Hudson. خټک صاحب سپیکر اصل کې د gentleman from Utah, Mr. Moore. منو په حق باندې معلومات وړاندې کوي چې څوک ته دغه تر روان دي نو خټک صاحب تاسو خپل خبره جاري ساتئ دا اخري وینا دا بحث صدر په دې ټایم کې یعنی د دې صدارتي مودې کې د بایدن دا اخري وینا دا بحث صدر کدا دوباره منتخب شولو نو بیا غنه پس په سلور نور ویناګانې کوي بیا دا چې دا یو دغه وخت کې راځي چې کله بایدن عمر په حواله سره ډېر سوال لو چتيږي هغه د وخت هم یو اتیا کال عمر دی بیا دا چې دا بم قتل کیږي چې آغا سمره اوګد خطاب کوي نن دغه چې ورستو کال چې کم وینا کړي واغه یو غنټه او 14 منټه واغه نه اول چې کم وینا کړي و 2022 کې هغه یو غنټه یو منټ اوس کته دا غواړي چې سمره اوګد خطاب دی او بیا دا چې دا به لکه د امریکای کې چې کم انتخابات کیږي 15 نومبر باندې هغه نه تقریبا شپږ میاشتې اول کیږي لګیا دی یو داسې وخت کې چې کله دا خبره ظاهره ده چې د کم مقابله دا هغه به پخوانه صدر ډونالد ټرمپ سره ویزه چې ریپبلیکن پارټي کې دنه چې کم پرایمریز هغه ختم شول ځکه چې نیکی هیلی واحده چې کوم امیدوار و ټرمپ خلاف هغه دستبردار شوې ده نو په دې حوالو سره دا ډېر مهم دی او چې کم ټکی هغه په ګوتا کول شي نو هغه کې دوه شیزونه دي یو خو داخلي ایجنډا ده بل خارجي ایجنډا ده داخلي ایجنډا کې ماته دا فکرې چې دا به یقینا چې د امریکای چې کم اقتصاد دی په دې باندې خبره کوي اسقاط حمل ډېر لوی دلته کې په دې باندې بحث روان دي په دې باندې خبره کوي امیګریشن د امریکای په پوله باندې چې کم سره روان دي مکسیکو بارډر باندې اغل تکي هغه باندې ډېر سیاست ګرم هم دي او هغه باندې به یقینا چې دا خبره کوي او کافي خبره وکړي د امریکای صحت عامه نظام په حواله سره بم کوي او بیا دا چې صحت عامه او خراب د امریکای هاوسینګ کرایسس کوم دي کورونه خلکو ته د اهلیت ورکول چې خپل ځانته کور واخلي په دې باندې به هم خبره کوي او خراب نور ټیکس اصلاحات په حواله به خبره کوي چې ټیکس اصلاحات امیر طبقه باندې وو کې دیشي چې نن زیاتو ټیکسونو اعلان وشي چې کوم نړیوال کچا باندې کوم خبري یعنی نړیواله پالیسی چې کومه د صدر بایدن دا هغه په حواله به یقینا چې هغه خپل کامیابو ذکر بم کوي اقتصادي میدان کې مو د سیاست د نړیوال سیاست کې خدامه په خپل ټولو کې لوی چې کوم ماته نن ښکاری چې هغه اعلان کوي هغه د غزا او غزا کې حماس او اسرائیل ترمنځ چې کوم جنگ دی هغه په حواله د دې امکان ډیر زیات دی چې هغه د اعلان وکړي چې امریکا به په غزا کې سمندر کې یو ارزي بندرګاه به جوړوي چې کم ځنه د اوبو لارې امریکا به الته کې ډیر غټه کچا باندې غزا کې مسلمانان چې کم خلک دی هغه ته امداد رسوي نو دا یو ډیر لوی ما په خیال چې اعلان بوي او مقصد دا کده چې دلته کې چونکه بایدن باندې ډیر نیوکه کیږي هغه پالیسي په حواله خوستوګ باندې مسلمان ووټرانو طرفه نو ما په خیال چې هغه د دې جواب په دې طریقه ورکول غواړي بیا ورسره ګوري یوکرين جنگ دی کانګرس کې دا وخت یو کانګرس کې یو بلم خاخته هغه ور دی اوس پر یعنی سناغه منځوري ورکړې د هاوس اف ریپرزنټیټیوز کې هغه منځوري لاندې ده شوی هغه باندې هم ذکر کوي یقینا بیا نیټو کې ایکسپانشن شوی دی یعنی نن سویډن د نیټو غړی جوړ شوی دی ممبر جوړ شوی دی نو نن په دې وینا دوران کې اخکاری ځکه چې د سویډن چې کم وزیر اعظم دی هغه هم الته موجودګي امکان زیات دی بیا چې کم غزا کې هغه خلک چې کم اغوا شوی دي او دا وخت د حماس په قبضه کې دي دا غي خپلوان به هم دلته موجود وي نو هغه ذکر به هم بایدن کوي چې هغه الته کې امن د پاره او د دوه خلکو بازیابې د پاره کم قسم ته ګامونه اخلي او بیا ورسره دا چې کم دلته کې د امید توګه باندې د امریکای چې کم نړۍ نورو هوادونو سره تعلق دي چې کم په خصوصي توګه زو چین ذکر وکم او سره ماته داسې هم ښکاری چې منځني ختیځ کې چې کم حالات د وخت روان دي
هغه کې د ایران کردار باندې امریکا مسلسل نیوکه کوي ماته د ښکاری چې کې دیشي دلته کې د ایران ذکر موشي او سره دا چې په دې پوره سیمه کې نړۍ کې کم د امنیت وضع ده د ما په خیال په دې باندې به هم خبره کوي نو ډیر جامع وینا ده او دا هغه وینا ده چې د ما په خیال د جولای او اگست میاشتو کې چې کله ریپبلک او ډیموکراټک کنونشن شروع شي هغه وخت کې پورا امریکا ټي وي زیات ګوري چلته کې څوک څه وینا کوي هغه اول دا ټول کې لوی وینا ده چې کومه د وخت نن امریکای تقریبا هر امریکای چې کوم غړي دی هغه ټي وي ته مخامخ ناس دي او دا قتل غواړي چې نن بایدن به سوای نو زما په خیال ډیر جامع کتاب وي او وینا به وګدا ممکنه توګه باندې بوي او دا بم قتل غواړي چې صدر بایدن څومره توان لري څومره ذهني توګه باندې طاقت لري ځکه چې خبرونه دادي چې سېنیټر کېټي بریټ چې کم د امریکای تاریخ ټولو کې کم عمرترین سېنیټر د الاباما نه ریپبلیکن کون سره تعلق دی هغه د دې تقریر جواب ورکوي او هغه عمر او د صدر بایدن عمر وګورئ تقریبا نیم په نیمه دی صدر بایدن یو اتیاو کالو دی او هغه 200 کال عمر دی نو هغه په مېس کې نو هغه به جواب ورکوي او چې کم خبرونه دي هغه دادي چې هغه به د صدر بایدن هر یو خبره جواب ورکولو پروګرام لري او سره یو بل خبره ده چې ټایم ډیر کم دی چې پخوانه صدر ډونالد ټرمپ دا اعلان کړی دی چې هغه به هم سوشل میډیا د لارې چې کله صدر بایدن دا وینا کوي نو هغه به سوشل میډیا د لارې چې صدر بایدن خپل بیان کې یا خپل وینا کې چې کمه داوی کوي یا هر څه چې هغه وایي کدا د ټرمپ وینا ده چې کزه دا پوهیږم چې دا غلط وایي نو زه به د جواب فوري توګه باندې ورکوم هغه ته پلی بای پلی چې څنګه صدر بایدن یو خبره کوي اخونه ټرمپ ورته تیار ناس دی هغه ورته جواب ورکوي مطلب څه شو مطلب دا شو چې دا وینا د امریکای تګلارې هم ده او دا وینا د امریکای سیاست هم خای ځکه چې نن زما په خیال د امریکای صدارتي منډه باقاعده د بایدن او د ډونالد ټرمپ ترمنځ شروع شول او دا به او شروع هم شي چې کله ګورو چې ټرمپ سوای او صدر بایدن ټرمپ په حواله خبره کوي ځکه چې ټرمپ په حواله مسلسل دا خبرونه دي چې چوکي هغه ډېر د امیګریشن ډېر سخت دریز ډېر سخت رائے لري نو دلته کې په دې باندې ډېر سوالونه اوچتيږي نو ډېر مهمه او دلچسپ وینا به ګورو دا چې سغي وایي پر سره باوریدونکو ته وایي چې دا مهال په سکرین باندې تاسو د امریکا د سپریم کورټ چې کوم غړي دي چیف جسټس او ورسره کوم جسټسز دي قاضیان هغه تاسو په سکرین باندې لیدل چې اوس راغلل دا مهال په سکرین باندې تاسو دا هم ګورئ چې د امریکا مرستياله ولسمشره کاملا هریس او ورسره د هاوس اف ریپرزنټیټیوز چې د کانګرس د سپیکر مایک جانسن دا مهال دا دوه کسان مخامخ دي تاسو وینئ او دا چې کوم هم ملمانه راځي دا غوي نمونه هم ورسره وي ټول ملمانه تاسو ګوري چې څوک راغلي دي او د دواړو ګوندونو هم وای چې غړي یو لاړ خبرې کوي یا وای چې منتظر دي چې صدر جو بایدن به راځي او دا غوډي دراتک څخه به سمدم او وینا هم شروع کیږي او بالکل ټول پته مدي چې د امریکا ولسمشر جو بایدن اوس د ایوان دراشي د ایوان د غړي غونډې ته او چې کوم څنګه چې خټک صاحب هم په خپل خبرو کې وایي چې دا د ولسمشر جو بایدن د اوسنۍ موده اخرینی وینا ده او او مهمه وینا ده ولې چې د بعد بقرار د انتخاباتو د کمپاین وای چې هغه به هم راځي او بیا بنوري ویناګانی هم کې خودنن وینا محتوا ډیره دوی چې اهمیت ډیر دی دا مهال پخوانی د کانګرس پخوانی سپیکر نانسی پلوسی هم ښکاری په سکرین باندې دا شان د دوانو ایوانو غړي چې دینو هم راغلي دي او تاسو په سکرین باندې هم دا ټول وینئ او هر یو تن لکه خپل غونډه کې ولاړ دي خپل اظهار خیال کوي دوستانو سره نو اوریدونکو دا خصوصي خبرونه د بي بي شيرينه تاسو ته وړاندې کوو څنګه چې تاسو سره وړاندې هم شریکل چې د امریکا ولسمشر جو بایدن به هم د کانګرس د دوانو ایوانونو غړي غونډې ته وینا کوي سټیټ اف د یونین په نوم باندې دا وینا ته سټیټ اف د یونین ویل کیږي او خټک صاحب تاسو هم په سکرین بلیدلې شي د وسربیا د امریکا د سپریم کورټ چې کوم قاضیان دي هغه د مهال په سکرین باندې ښکاری
خبرې اترې کوي چیف جسټس جان رابرټس هم راغلي دي هغه هم ناسته او ورسره نور چې کوم قاضیان دي یا جسټسز دي هغه هم راغلي دي او ناسته بیا هم وایي چې په دغه وینا کې به د امریکای صدر جو بایدن او کابینه خپل لاستر راوړنې به بیانوي او د کانګرس غړي به د امنیتي مرستو منځوري ته هڅوي او خلک به قانع کوي چې د نومبر په صدارتي ټاکنو کې بیا رائے ورکړي او خټک صاحب دا څنګه چې ولسمشر جو بایدن راشي نو موږ به بیا ظاهر خبر ده د پاکستان کې به بیا موږ فورن هم د کانګرس د کیپټل هیل ته ورزو خو موږ به د میلمنو په اړه باندې وایو ډیر خلک ښکاری د محل په سکرین باندې او راغلي دي آیا تاسو په دې اړه هم څه معلومات لرئ چې مهم څوک خلک را بلل شوی دي د کده خصوصي میلمانه په دې وینا کې څوک دي چې را بلل شوی دي ورې دوه طبقې دي یو خو لکه ما تاسو ته چې د سویډن چې کوم پرایم منسٹر دی وزیر اعظم دی هغه دلته کې نن موجود پوي او ما خپل راغلي وي دا چې ما تاسو خو سکرین خو ما ته په سکرین سره ښکاري دا وخت ما تاسو یو لینک درلېګلې و په لینک کې تاسو کتلی شئ تاسو کمنټري به زه یقین کوم که تاسو ځان ته لینک کولاو کې ما د تاسو په موبایل باندې درلېګل نه خټک صاحب ما ونګي ځان باندې باور کوي ما ته اندازه شته دی نو ایو خدای دې چې هغه لکه د سویډن وزیر اعظم او بیا ورسره یو چې کم د روس ولا چې حزب اختلاف ولا چې کم یو مشهور هغه چې کم اوس مړکړل شوی او بلکې هغه مړ شولو یو زندان کې روس کې الکسی نوالنی هغه ولا خزه هم نن رابلل شوی دا او بیا ورسره نن د یوکرين چې کوم صدر دی داغه خزه ته هم وینا شوی و هغه انکار دی وجنه وکړلو چې د نیوالنی خزه دل ترازی ځکه چې نیوالنی باندې یوکرینین خلکو دا خیال دی یعنی هغه مشرانو دا خیال دی چې هغه د یوکرين چې کم کرایمیا باندې روس قبضه کړو هغه د دې حمایت کړو نو ځکه هغه رانغله لخواغه تم وینا وا ورسره بیا چې کم په غزا کې هغه خلک چې کم اغوا شوی دي چې کم کې امریکایان هم شامل دي دا هغه خپلوان به هم نن دلته ناست او هغه سره به خبره لکه هغه به ما په خیال صدر بایدن به هغه نوم مخلي او هغه به ودرېږي بیا ورسره هغه سټوډنټان دغه ما په خیال په دې وینا کې بغا چې کم د طالب علمانو چې کم قرضې دي ځکه چې امریکا کې ګوري چې کله یعنی کالج پرې خو امید وګوندې کا غریب خلک نو هغه ته تعلیم مفت وي چې کله یونیورسيټي ته لاړ شنو بیا پیسې ورکړي کالج هم بیا مفت نه دولسم پرې مفت وي نو هغه ته چې کم اکثر خلک په قرضو باندې سبق وایي او هغه قرضې ډېر نرم شرایطو باندې وي صدر بایدن چې کله حکومت کې راتللو نو هغه دا اعلان کړو چې زب د سټوډنټ لونز یعنی چې کم د طالب علمانو قرضې دي دا وزو سمره برخه به معاف کوم اول خیال دا و چې ټولې به معاف کوي بیا نه پس دوباره په سوچ وکړل شو بیا چې نه لزر به کمو نو هغه باندې س خلکو هغه نه استفاده کړي دا او س خلکو لا نه د کړي خو هغه کې هم څه خلک په رابلل شوی دي چې چا د دینه फायदा اغسته ده یعنی سټوډنټ لونز ده همدا که شانته ګوري ګن وایلنس دلته کې امریکا کې ډېر لوی مسله ده یعنی دا چې کومه آتشي وسله ده د لاسه ډېر خلک خپل ژوند بیلی نو ما په خیال د حواله سره هم څوک نه څوک بدلته موجود وي په امریکای قومي ژوند کې هر هغه سړی یا خزه چې چا چرته یو لوی کردار لوبولي چې کم کې داسې خلک چې کم فوجیانی چې چا د امریکای دفاع کې په غیر ملکونو کې یا دلته کې هر چرته کې سکردار لوبولي هغه ته هم دلته کې یو احترام ورکړل کیږي همدا که شانته پولیس والا چې کم داسې افسران وي چې چا دلته کې خپل ډیوټي په دوران کې بہادری خولي او ډېر لوی کارنامې کړي هغه ته هم دلته کې عمومن بلنه کیږي او هغه دلته راوستل کیږي او هغه ته ډېر عزت او احترام ورکړل کیږي عمومن دا خلک چې کم په ډېر په لکه احترام سره راوستل کیږي هغه د صدر خزه سره
هغه کینی او بیا هغه چې کله صدر په تقریر کې اکثر دا غي ذکر کوي نو بیا صدر صدام وایي چې تاسو ودرېږئ چې تاسو خلک وګوري نو بیا هغه ته ډیر زیات عزت ورکړل کېږي یعنی اکثر دا سکیږي چې پورا ایوان چې کم کې د ریپبلیکن او ډیموکراټک ګوند کانګرس غړي چې کم دي کاغه سېنیټران دي او کدا ایوان زیری یا هاوس اف ریپرزنټیټیو یا ولسی جرګي غړي وي هغه په ولاړ ورته عزت ورکوي نو دا یو داسې ورځ دا چې کمزې کې پالیسي باندې خبره کیږي چې کمزې کې سیاست هم ډیر کیږي تاسو باندې وګورئ چې زما په خیال دا به ډیر سیاسي تقریر هم وي ولې چې چونکه دینا اول ډیر کم داسې شوی دي چې سټیټ اف د یونین وینا داسې وخت کې راځي چې کله د یو پرایمری سیزن مکمل شوی نه مونږه پرایمری سیزن خاتمه مطلب څه غړو مونږه دا چې کله په میدان کې امیدواران وي او یو بل سره مقابله کوي او چې کله امیدواران ختم شي او یو پاتې شنو بیا مقابله ختم شوله او اوس دا وخت چې دا وینا داسې وخت کې کیږي چې ریپبلیکن ګوند یا پارټي کې دنه هغه مقابله ختم شوه ده نیکی هیلی یو واحده امیدوار وا چې کوم ډونالد ټرمپ خلاف ولاړ وا او چې کله سپر ټیوزډے چې دا بل ورځ اوښولو 1500 ریاستونو کې هغه 14 ریاستونو کې او بیلله د ډونالد ټرمپ نه صرف یو ریاست ورمونټ کې وګټله نو هغه نه پاس بیا هغه د اعلان وکړلو چې زه د دې چې کوم مهم دی دا چې کوم هغه صدر لپاره هغه منډه دا هغه نه دسبردار شوله نو هغه نه پاس ډونالد ټرمپ یوازې پاتې شولو نو لہذا اوس په امریکا کې هر چا دا رائے ده چې د امریکای صدارتي منډه شروع شو اول دا نو اول دا منډه پارټو دنه وا چې امیدواران مخه تراولي خو چې اوس دواړو پارټو امیدواران مخه ته راغلل او دا خبره یقیني شوله چې دک دواړه به وی او چې کم انګریزي کې وای ری میچ یعنی یو ځل بیا صدر ټرمپ او صدر بایدن ترمنځ به مقابله کیږي د نومبر کې نو دغه هغه سیاست نن شروع شو او زه په دې حیران نشم چې صدر بایدن خپل تقریر کې دا څه ټکی استعمال کړي چې کم سیاسي وي او کدا محل دا چې کوم نیغ پنیغه یا براه راست مونږ ګورو د کانګرس کې دا ټول چې کوم غړي دی راغون شوی دی او یو ډیر خوشگوار ماحول د محل ښکاری ټول خپلو کې خبري طریقه وي او چې کوم ملمانه دي یو پسیبل را روان دي او تعالی هغه هم دکیږي او کاملا هریس د امریکا مرستياله ولسمشره او ورسره سپیکر د کانګرس مایک جانسن هم چې کوم تاسو په مخه د دوتنه یې نه دا هم دی بیا د غشان دا ټول خټک سي وو چې ترسو ولسمشر بایدن دی د غونډې ترازی لاسونه پرخیږي چې څوک خخه جیل بایدن د مهال تاسو کته شي چې جو بایدن میرمن دا هم را ورسېدله د امریکا رومبي میرمن یا خاتون اول هغه را ورسېدله تاسو لیدلې شي جیل بایدن د مهال په سکرین باندې اوریدونکو دا فکر کوم چې ولسمشر هم را ورسېږي صدر جو بایدن څنګه چې په خپل خبرو کې چې جیل بایدن سره دا ټول چې کوم مهم هغه خلک چې را بلل شوی وي Mr. Speaker, the President's Cabinet. دا مهال دا ولسمشر جو بایدن د کابینه غړي غونډې ته راغلل تاسو خارجه چارو وزیر انټونی بلینکن هم تاسو دا مهال ته د دفاع وزیر هم تاسو لیدلی شي او سره د خزانه وزیر هم تاسو لوید آستن دا اول چې ونو د ولسمشر جو بایدن میرمن جیل بایدن راغله ورپسې دا تاسو د امریکا ولسمشر جو بایدن د کابینه غړي ویني چې را روان دي او په دې پسې بیا ولسمشر راشي نو دا او خټک سه موږ به هم د ته چمتو سو چې کله امریکا ولسمشر راشي نو بیا ورزه خو دغه دي چې تاکل شو چې نه بجې دا وینا وکړي خو
لکسه ټیم مخې ته راغلی او دا د ترانسپورت وزیر تاسو هم کتلی شي چې دا مهال د سکرین د امریکا چې کوم د امریکا د ترانسپورت وزیر د لکه په امریکا کې ورته سیکریټري ویل کیږي کنه خو موږ ته منسٹر وایو دا پیټ بوټیج وزیر ورته وایو موږ ته وزیر وایو پیټ بوټیج او دا ورسره د الیهاندرو مایورکس تاسو کته شي په سکرین باندې وساروي خو نه ښکاریږي خو د دې وړاندې یو شال نه غاړي لکه ښکاری دا پیټ بوټیج چې د مواصلاتو وزیر د ترانسپورت دا ګومان کوم الیهاندرو مایورکس دی چې هم د امریکا د دا وی چې دینو هم د امریکا د سپریم کورټ چې کوم یو سیکریټري هم راغله او دا شان امریکا د دفاع وزیر او دا الیهاندرو مایورکس چې دی هم تاسو د ایمیګریشن دا ټول هر سره مشر دی او دا شان ټول را روان دي مونږه پکې ګورو چې نامه په نامه وایو چې ولې چې ټول یو شان ولاړ دي نو مشخصا د یو چانم بوي تاسو وایي تاسو دا الیهاندرو مایورکس دی چې تاسو کتلی شي او دا شان د سپریم کورټ جسټس وایو دا ولنې تاسو ولاړ نو فلګه شي کوم شي خټک سي تاسو زموږ سره کنه خبرې کوو تاسو بالکل اوس ما مقتل شروع کړ بس دا نو قتل شي بالکل الارم وای چې د سیډک دی او د دې بیا خټک سي د سکیورټي یا امنیت هم یو لوی دغه وی چې کوم چیلنج وی د مهم خلک یو واشنگټن ډي سي کې وو ټولېږي دا خو ګوري ډیر زیات لکه سکیورټي په لحاظ خو د ایجنسیو د لپاره ټولو کې لکه بیزی ورځ وي لکه چې دومره زیات وی آی پی موومېنټ یا وی آی پی موومېنټ چې کم توای چې کم لکه اعلی ترين قیادت دا هغه خلک دي چې کم امریکا نه چلی دا هغه خلک دي چې چا اثر په پورا نړۍ دی لہذا د دې چې کم حفاظت دی هغه هم مغمروي هغه مغمره خیال ساتل کیږي او دا چې هغه د پاره خصوصي چې کم ګامونه وی هغه 100 میاشتې اول کیږي او هغه د پاره پوره پلانینګ کیږي نو ځکه دا نن ورځ دا څومره خلک چې په دې ودانې کې ناسي د وخت دا ټول د نړۍ طاقتور ترين خلکو کې راځي دا په اقتصاد په لحاظ په سیاست په لحاظ په فوجي طاقت په لحاظ هر لحاظ سره کتا سو غوري نو مختلف اړخو سره کتا سره وګورئ نو دا ډېر طاقتور خلک دي چې چا دلته په امریکا کې د عام امریکایي په ژوند باندې ډېر زیات اثر دی چې کم کې زو تاسو زکه شامل یو چې ګرانی کیږي نو بیا موږ دی په لګورو جديد لاس وشو ګرځانی کیږي به او چاو دی د لاس خشول حالات نو زکه د دې چې کم کردار دی هغه په قومي ژوند کې ډېر زیات مهم دی دلته کې نو زکه د دې چې کم حفاظت دی د چې کومه سکیورټي دا همیشه د پاره چیلنجینګ حالت هم وي دا چې دلته کې اضافه واقعیت پیښ نشوي دي اول هم د امریکای په تاریخ کې نو ځکه هم هغه په یعنی هغه سوچ سره دا خبره ذهن کې ساتل کیږي چې دوه خلکو چې کله موومېنټ کیږي لکه صدر د سپینې ماڼۍ نه د کانګرس ودانې ته راځي نو څه فاصله ډیره زیاته نه ده دا د چې د هغه فاصله حفاظت په یو داسې ورځ چې هر چاته معلومه ده چې صدر بنن دی لار باندې تیریږي هغه به ډیر زیات وي بالکل هم دغه حال د فوج مشرانو د سپریم کورټ ججانو هم دغه شانته د کابینه مشرانو د سنا ډیر ټول غړي لکه امریکای کې سېنیټر ډیر لوی طاقتور سړی هم دغه شانته د کانګرس چې کم د هاوس اف ریپرزنټیټیوز کم غړي دي دا هم ډیر زیات طاقتور خلک دي ځکه چې د امریکای په حکومت کې ډیر لوی کرداري او ډیر مضبوط کرداري ځکه چې امریکای اساسي قانون سزا ته جوړ دي چې د کې چیکس اینڈ بیلنسز ډیر زیات دي یعنی که یو طرف ته کانګرس سره ډیر طاقت دی نو بیا صدر سره خټک صاحب ولسمشر جو بایدن د حالات روان دي
تاسو کتلی شئ چې د امریکا ولسمشر جو بایدن هم د کانګرس د غړي غونډې وینا لپاره د مهال راغلي. تاسو په سکرین باندې لیدلی شئ. په یو څو شیبو کې به هم دوی خپل وینا شروع کړي. او اوس په د مهال کې سره سلام دعا کوي. جوړ په خیر جوړ په خیر ورسره کوي او د ټولو حال احوال د مهال امریکا ولسمشر جو بایدن تاسو لیدلی شئ په خپل سکرینز باندې د کانګرس د دوه ایوانونو غړي غونډې ته د وینا چې کوم د سټیټ اف د یونین ورته ویل کېږي د لپاره روان دي. خو دا مهال د ټولو سره خپل جوړ په خیر کوي او په لنډو شیبو کې به وینا هم شروع سي. خدا ژوندۍ بڼه باندې تاسو ته په د شیرینه په د ځانګړي خپرونه کې د خصوصي خپرونه کې تاسو سره په ژوندۍ بڼه باندې شریکو. د نن شپې دغه مهمه غونډه ده چې ټوله امریکا ورته سترګې په لار دی. امریکا ولستر څنګه وایي چې ټوله نړۍ هم و دغه وینا ته منتظره دي. او مخکې زموږ سره تاسو فخر النساء چې یو افغانه میرمنه ده هغې هم خپل تمې وایو چې وړاندې کړلې چې هغه څه تمه لري د ولسمشر جو بایدن د وینا څخه او داسې وایم چې ډېری خلک به تمې لري. او سره ولسمشر جو بایدن سره تاسو د ایوان اکثریتي چې کوم مشر ورته ویل کېږي چک شومر هم لیدلی شي. ورسره د ماینورټي کوم مشر دی میچ مکانن هغه هم تاسو لیدلی شي چې ورسره را روان دي شاته د ولسمشر جو بایدن سره. شیلا جکسن ګمان کوم د شانو کو شیلا جکسن ښکاري ګمان کوم چې شیلا جکسن یو او واستیره شول شاته راوند د کانګرس ایوړی ده او شیلا بالکل د شیلا جکسن واسطه مخنه نیول د پورې بوشوم ښکاري د ټول سره د سلام دعا کوي دا مخال از چې بکی څوک پیژنم د ټول باندې انا نمونه بکی اخلم جو منشن سره خبرې کوي د وړاندې مارجری ټیلر گرین سره خبرې وکړي چې هغه د ټرمپ یو لویه پلوه ده او حمایتي ده. بیا ورسره د چک شومر ورسره څنګ ته ولاړ دي. اوریدونکو ته یو ځل بیا وایو چې امریکا صدر ولسمشر جو بایدن د مهال د کانګرس د دوه ایوانونو غړي غونډې د وینا لپاره روان دي چې د هر کال هر د امریکا ټول ولسمشران دا وینا کوي سټیټ اف د یونین په نوم باندې دا وینا وی او دا کالی چې دینو د امریکا ولسمشر جو بایدن دا وینا څخه هم مهمه ده د سپوډیر نکات کې چې مهمه وینا ده خو دا د ولسمشر جو بایدن د دې لومبۍ مودې اخیری وینا. تاسو کتلی شئ چې خلکو سره سلفیانې مخلي نور کال
4 more years. ډیموکریټ چې کوم ډیموکریټک پارټي چې کوم کړی دي نو هغه د مهال ناروی په تالار کې چې هغه دی یعنی وایي چې څلور نور کال هم دی غواړي چې ولسمشر جو بایدن وویني د رشاندر سپورټ کورټ ډیزاین دی دا ټول د سپریم کورټ ججان دي ورسره چیف جسټس جان رابرټس Gorsuch or Brett Kavanaugh, Ketanji Brown Jackson, Narashan Noor هم غړي دي او تاسو سره ولسمشر سره شاته پخوانی سپیکره نانسي پلوسی هم لیدل شي فوجي مشر تابع سره هم د مهال روپړ کوي صدر جو بایدن سېنات د کانګرس د کمیټو غړو او د مشرانو سره هم خبرې اترې کوي او د غشان خلار به پودیم ته ورځي اول ته بیا خپل وینا کوي کلنی وینا د امریکا خټک صاحب تاسو موجود یې زموږ سره تاسو به وینئ لار سره جی بالکل زه ګورم لګي تاسو سوال غواړئ پکې چې ترسو ولسمشر وینا پیلېږي ما تاسو ته اولم عرض کړی و چې د کې به تاسو ته سیاست ښکاری ځکه چې ګوري امریکای چې کوم الیکشن وختي دا د سیاست عروج وي نو تاسو ته دا نارو کې اوس کارشول چې 4 more years ناره لګیدلې د هغه خلکو چې چا تعلق یعنی د کانګرس هغه غړو چې چا تعلق د ډیموکراټک پارټي سره دی یعنی صدر بایدن پارټي سره دی نو هغه هم د کناره والے چې د تسلور کاله ونورم ورکو نو دا تاسو ته دلته نه غفکاری د ما تاسو ته دا ویل چې د کې نن وینا د کډیر د مهمه ده هغه کې یو ډیر لوی حواله د امریکای کې روان سیاست او روان چې کوم 5 نومبر باندې چې کوم دلته به صدارتي انتخابات کیږي هغه دي نو هغه تاسو ته دلته ښکاري اوس ګورو ودا چې د صدر امیدوګه باندې چې کوم سيزون ته لګوته خیال پکار د چوک په دې وینا کې نو هغه چې صدر باډي لانګویج څنګه دی یعنی هغه څومره پورې اعتماد دي هغه ډېر صدر بایدن په دې ودانې کې 15 کال پاتې شوی دی خټک صاحب زموږ سره صحیح جی جی Thank you. Here's a drill. Good evening. Good evening. If I were smart, I'd go home now. Mr. Speaker, Madam Vice President, members of Congress, my fellow Americans, in January 1941, Franklin Roosevelt came to this chamber to speak to the nation, and he said, I address you at a moment unprecedented in the history of the Union. Hitler was on the march. War was raging in Europe. President Roosevelt's purpose was to wake up Congress and alert the American people that this was no ordinary time. Freedom and democracy were under assault in the world. Tonight, I come to this same chamber to address the nation. Now, it's we who face an unprecedented moment in the history of the Union. And yes, my purpose tonight is to wake up the Congress and alert the American people that this is no ordinary moment either. Not since President Lincoln and the Civil War have freedom and democracy been under assault at home as they are today. What makes our moment rare is that freedom and democracy are under attack both at home and overseas at the very same time. Overseas, Putin of Russia is on the march, invading Ukraine
and sowing chaos throughout Europe and beyond. If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not. But Ukraine can stop Putin. Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine and provide the weapons that it needs to defend itself. That is all. That is all Ukraine is asking. They're not asking for American soldiers. In fact, there are no American soldiers in war in Ukraine, and I'm determined to keep it that way. But now, assistance to Ukraine is being blocked by those who want to walk away from our world leadership. It wasn't long ago when a Republican president named Ronald Reagan thundered, "Mr. Gorbachev, tear down this wall." Now my predecessor, a former Republican president, tells Putin, quote, "Do whatever the hell you want." That's a quote. A former president actually said that, bowing down to a Russian leader. I think it's outrageous, it's dangerous, and it's unacceptable. America is a founding member of NATO, the military alliance of democratic nations created after World War II to prevent war and keep the peace. And today, we've made NATO stronger than ever. We welcomed Finland to the alliance last year. And just this morning, Sweden officially joined, and their minister is here tonight. Come here, stand up. Welcome. Welcome, welcome, welcome. And they know how to fight. Mr. Prime Minister, welcome to NATO, the strongest military alliance the world has ever seen. I say this to Congress, we have to stand up to Putin. Send me a bipartisan national security bill. History is literally watching. History is watching. If the United States walks away, it will put Ukraine at risk. Europe is at risk. The free world will be at risk, emboldening others to do what they wish to do us harm. My message to President Putin, who I've known for a long time, is simple. We will not walk away. We will not bow down. I will not bow down. In a literal sense, history is watching. History is watching. Just like history watched 3 years ago on January 6th, when insurrectionists stormed this very Capitol and placed a dagger to the throat of American democracy. Many of you were here on that darkest of days. We all saw with our own eyes the insurrectionists were not patriots. They'd come to stop the peaceful transfer of power, to overturn the will of the people. January 6th lies about the 2020 election and the plots to steal the election posed a gravest threat to U.S. democracy since the Civil War. But they failed. America stood. America stood strong, and democracy prevailed. We must be honest. The threat to democracy must be defended. My predecessor and some of you here seek to bury the truth about January 6th. I will not do that. This is the moment to speak the truth and to bury the lies. Here's the simple truth. You can't love your country only when you win.
ever since being elected to office, I ask all of you without regard to party to join together and defend democracy. Remember your oath of office is defending against all threats, foreign and domestic. Respect free and fair elections, restore trust in our institutions, and make clear political violence has absolutely no place in America, zero place. Again, it's not hyperbole to suggest history is watching. We're watching. Your children and grandchildren will read about this day and what we do. History is watching another assault on freedom. Joining us tonight is Latoya Beasley, a social worker from Birmingham, Alabama. 14 months ago, she and her husband welcomed a baby girl thanks to the miracle of IVF. She scheduled treatments to have that second child, but the Alabama Supreme Court shut down IVF treatments across the state, unleashed by a Supreme Court decision overturning Roe v. Wade. She was told her dream would have to wait. What her family had got through should never have happened. Unless Congress acts, it could happen again. So tonight, let's stand up for families like hers. To my friends across the aisle, don't keep this waiting any longer. Guarantee the right to AVF. Guarantee it nationwide. Like most Americans, I believe Roe v. Wade got it right. I thank Vice President Harris for being an incredible leader, defending reproductive freedom, and so much more. Thank you. My predecessor came to office determined to see Roe v. Wade overturned. He's the reason it was overturned, and he brags about it. Look at the chaos that has resulted. Joining us tonight is Kate Cox, the wife and mother from Dallas. She's become pregnant again and had a fetus of a fatal condition. Her doctor told Kate that her own life and her ability to have children in the future were at risk if she didn't act. Because Texas law banned her ability to act, Kate and her husband had to leave the state to get what she needed. What her family got through should have never happened as well, but it's happening in too many others. There are state laws banning the freedom to choose, criminalizing doctors, forcing survivors of rape and incest to leave their states to get the treatment they need. Many of you in this chamber and my predecessor are promising to pass a national ban on reproductive freedom. My God, what freedom else would you take away? Look, it's a decision to overturn Roe v. Wade. The Supreme Court majority wrote the following, and with all due respect, justices, women are not without electoral power. Electoral or political power. You're about to realize just how much you're right about that. Overturning Roe v. Wade have no clue about the power of women. But they found out when reproductive freedom was on the ballot. We won in 2022 and 2020, and we'll win again in 2024. If you, the American people, send me a Congress that supports the right to choose, I promise you, I'll restore Roe v. Wade as the law of the land again. Folks, America cannot go back. I'm here tonight to show what I believe is the way forward, because I know how far we come. 4 years ago next week, before I came to office, the country was hit by the worst pandemic and the worst economic crisis in a century. Remember the fear, record losses,
Remember the spikes in crime and the murder rate, raging virus that took more than 1 million American lives of loved ones, millions left behind. A mental health crisis of isolation and loneliness. A president, my predecessor, failed the most basic presidential duty that he owes to American people, the duty to care. I think that's unforgivable. I came to office determined to get us through one of the toughest periods in the nation's history. We have. It doesn't make news in 1,000 cities and towns. The American people are writing the greatest comeback story never told. So let's tell the story here. Tell it here and now. America's comeback is building the future of American possibilities, building an economy from the middle out and the bottom up, not the top down. Investing in all America, in all Americans, to make sure everyone has a fair shot, and we leave no one behind. The pandemic no longer controls our lives. The vaccines that saved us from COVID are now being used to beat cancer, turning setback into comeback. That's what America does. That's what America does. Folks, my inherited economy is on the brink. Now our economy is literally the envy of the world. 15 million new jobs in just 3 years, a record, a record. Unemployment at 50-year lows. A record 16 million Americans are starting small businesses, and each one is a literal act of hope. With historic job growth and small business growth for Black and Hispanics and Asian Americans, 800,000 new manufacturing jobs in America and counting. Where is it written we can't be the manufacturing capital of the world? We are, we will. More people have health insurance today. More people have health insurance today than ever before. The racial wealth gap is as small as it's been in 20 years. Wages keep going up. Inflation keeps coming down. Inflation has dropped from 9% to 3%, the lowest in the world, and tending lower. The landing is and will be soft. And now, instead of importing foreign products and exporting American jobs, we're exporting American products and creating American jobs. Right here in America, where they belong. And it takes time, but the American people are beginning to feel it. Consumer studies show consumer confidence is soaring. Buy America has been the law of the land since the 1930s. Past administrations, including my predecessor, including some Democrats as well in the past, failed to buy American. Not anymore. On my watch, federal projects that you fund, like helping build American roads, bridges, and highways, will be made with American products and built by American workers. Creating good-paying American jobs. And thanks to our CHIPS and Science Act, the United States is investing more in research and development than ever before. During the pandemic, a shortage of semiconductors, chips, that drove up the price of everything from cell phones to automobiles. And by the way, we invented those chips right here in America. Well, instead of having to import them, private companies are now investing billions of dollars to build new chip factories here in America, creating tens of thousands of jobs. Many of those jobs paying $100,000 a year and don't require a college degree. In fact, my policies have attracted $650 billion in private sector investment in clean energy, advanced manufacturing, creating tens of thousands of jobs here in America. And thanks to our bipartisan infrastructure law,
46,000 new projects have been announced all across your communities. And by the way, I noticed some of you have strongly voted against it, or they're cheering on that money coming in. I like it. I'm with you. I'm with you. And if any of you don't want that money in your district, just let me know. Modernize our roads and bridges, ports and airports, public transit systems. Removing poisonous lead pipes so every child can drink clean water without risk of brain damage. Providing affordable high-speed internet for every American, no matter where you live, urban, suburban, or rural communities, in red states and blue states. Record investments in tribal communities. Because of my investment in family farms, because I invested in family farms led by my Secretary of Agriculture, who knows more about this than anybody I know, we're better able to stay in the family for those farms and their children and grandchildren won't have to leave home to make a living. It's transformative. The great comeback story is Belvedere, Illinois, home to an auto plant for nearly 60 years. Before I came to office, the plant was on its way to shutting down. Thousands of workers feared for their livelihoods. Hope was fading. Then I was elected to office, and we raised the Belvedere repeatedly with auto companies, knowing unions would make all the difference. The UAW worked like hell to keep the plant open and get these jobs back, and together we succeeded. Instead of auto factories shutting down, auto factories reopening, a new state-of-the-art battery factory is being built to power those cars there at the same. The folks of Belvedere, I say, instead of your town being left behind, your community is moving forward again. Because instead of watching auto jobs in the future go overseas, 4,000 union jobs with higher wages are building the future in Belvedere right here in America. Here tonight is UAW President Shawn Fain, a great friend and a great labor leader. Shawn, where are you? Stand up. And Dawn Sims, a third-generation worker, UAW worker at Belvedere. Shawn, I was proud to be the first president to stand on the picket line, and today, Dawn has a good job in her hometown, providing stability for her family and pride and dignity as well. Showing once again, Wall Street didn't build America. They're not bad guys. They didn't build it, though. The middle class built the country, and unions built the middle class. I say to the American people, when America gets knocked down, we get back up. We keep going. That's America. That's you, the American people. It's because of you America's coming back. It's because of you our future is brighter. It's because of you that tonight we can proudly say the state of our union is strong and getting stronger. Tonight, I want to talk about the future of possibilities that we can build together. A future where the days of trickle-down economics are over, and the wealthy and the biggest corporations no longer get all the tax breaks. And by the way, I understand corporations. I come from a state that has more corporations invested than every one of your states in the United States combined. And I represented it for 36 years. I'm not anti-corporation, but I grew up in a home where trickle-down economics didn't put much on my dad's kitchen table.
That's why I determined to turn things around so middle class does well. When they do well, the poor go way up and the wealthy still do very well. We all do well. And there's more to do to make sure you're feeling the benefits of all we're doing. Americans pay more for prescription drugs than anywhere in the world. It's wrong, and I'm ending it. With a law that I proposed and signed, not one of you Republican buddies voted for it, we finally beat Big Pharma. Instead of paying $400 a month or thereabouts for insulin with diabetes, and it only costs $10 to make, they only get paid $35 a month now and still make a healthy profit. And I want to, but what to do next? I want to cap the cost of insulin at $35 a month for every American who needs it. Everyone. For years, people have talked about it, but finally we got it done and gave Medicare the power to negotiate lower prices on prescription drugs, just like the VA is able to do for veterans. That's not just saving seniors money, it's saving taxpayers money. We cut the federal deficit by $160 billion. Because Medicare will no longer have to pay those exorbitant prices to Big Pharma. This year, Medicare is negotiating lower prices for some of the costliest drugs on the market to treat everything from heart disease to arthritis. It's now time to go further and give Medicare the power to negotiate lower prices for 500 different drugs over the next decade. They're making a lot of money, guys. And they'll still be extremely profitable. Will not only save lives, it will save taxpayers another $200 billion. Starting next year, the same law caps total prescription drug costs for seniors on Medicare at $2,000 a year, even for expensive cancer drugs that cost $10,000, $12,000, $15,000. Now I want to cap prescription drug costs at $2,000 a year for everyone. Folks, I'm going to get in trouble for saying that, but if you want to get an Air Force One and fly to Toronto, Berlin, Moscow, well, even Moscow, probably. And bring your prescription with you, and I promise you I'll get it for you for 40% the cost you're paying now. Same company, same drug, same place. Folks, the Affordable Care Act, the old Obamacare, it's still a very big deal. Of you can no longer be denied health insurance because of pre-existing condition. Well, my predecessor and many in this chamber want to take this prescription drug away by repealing the Affordable Care Act. I'm not going to let that happen. We stopped you 50 times before and we'll stop you again. In fact, I'm not only protecting it, I'm expanding it. They enacted tax credits of $800 per person per year, reduce health care costs for millions of working families. That tax credit expires next year. I want to make that savings permanent. To state the obvious, women are more than half our population. But research on women's health has always been underfunded. That's why we're launching the first ever White House initiative on women's health research, led by Jill, doing an incredible job as First Lady. So pass my plan for $12 billion to transfer women's health research and benefit millions of lives all across America.
I know the cost of housing is so important to you. If inflation keeps coming down, mortgage rates will come down as well, and the Fed acknowledges that. But I'm not waiting. I want to provide an annual tax credit that will give Americans $400 a month for the next 2 years as mortgage rates come down, to put toward their mortgages when they buy their first home or trade up for a little more space. Just for 2 years. And my administration is also eliminating title insurance on federally backed mortgages. When you refinance your home, you can save $1,000 or more as a consequence. For millions of renters, we're cracking down on big landlords who use antitrust law, who break antitrust laws by price fixing and driving up rents. We've cut red tape so builders can get federally financing, which is already helping build a record 1.7 million new housing units nationwide. Now pass and build and renovate 2 million affordable homes and bring those rents down. To remain the strongest economy in the world, we need to have the best education system in the world. And I, like I suspect all of you, want to give every child, a good start by providing access to preschool for 3 and 4 years old. You know, I think I pointed out last year, that children coming from broken homes where there's no books, and not read to, not spoken to very often, start school, kindergarten, or first grade, having heard 1 million fewer words spoken. Well, studies show that children who go to preschool are nearly 50% more likely to finish high school, go on to earn a 2- and 4-year degree, no matter what their background is. I met a year and a half ago with the leaders of the Business Roundtable. They were mad that they were angry, I think, well, they were discussing why I wanted to spend money on education. I pointed out to them, as vice president, I met with over 182 of those folks. Don't hold me to the exact number. And I asked them what they need most, the CEOs. And you've had the same experience on both sides of the aisle. They say a better educated workforce, right? So I looked at them, and I say, I come from Delaware. DuPont used to be the 8th largest corporation in the world. And every new enterprise they bought, they educated the workforce to that enterprise. But none of you do that anymore. Why are you angry with me providing you the opportunity for the best educated workforce in the world? And they all looked at me and said, I think you're right. I want to expand high-quality tutoring and summer learning to see that every child learns to read by 3rd grade. I'm also connecting local businesses and high schools so students get hands-on experience and a path to good-paying job whether or not they go to college. And I want to make sure that college is more affordable. Let's continue increasing the Pell Grants to working and middle-class families and increase record investments in HBCUs and minority-serving institutions, including Hispanic institutions. And I was told I couldn't universally just change the way in which we dealt with student loans. I fixed 2 student loan programs that already existed to reduce the burden of student debt for nearly 4 million Americans, including nurses, firefighters, and others in public service. Like Keenan Jones, a public educator from Minnesota, who's here with us tonight. Keenan, where are you? Keenan, thank you.
He's educated hundreds of students so they can go to college. Now he's able to help, after debt forgiveness, get his own daughter to college. And folks, look, such relief is good for the economy because folks are now able to buy a home, start a business, start a family. While we're at it, I want to give public school teachers a raise. And by the way, the first couple of years, we cut the deficit. Now, let me speak to the question of fundamental fairness for all Americans. I've been delivering real results in fiscally responsible ways. We've already cut the federal deficit. Over $1 trillion. I signed the bipartisan deal to cut another $1 trillion in the next decade. It's my goal to cut the federal deficit another $3 trillion by making big corporations and the very wealthy finally beginning to pay their fair share. Look, I'm a capitalist. If you want to make or can make a million or millions of bucks, that's great. Just pay your fair share in taxes. A fair tax code is how we invest things to make this country great. Healthcare, education, defense, and so much more. But here's the deal. The last administration enacted a $2 trillion tax cut, overwhelmingly benefit the top 1%, the very wealthy and the biggest corporations, and exploded the federal deficit. They added more to the national debt than any presidential